أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را تلك آيات الكتاب المبين إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين دا سورت نم دے سورت یوسف چې په دې کې تفصیلی واقعات یوسف علیه السلام ذکر ده چې د قرآن په قصصو کې د دې غوندې تفصیلی بل نشته نبی صلی الله علیه وسلم باندې یهود اعتراض کړو او یا دا اعتراض خودلو د مکی خلکو ته چې تاسو په اعتراض وکړي اعتراض دا دی چې ابراهیم علیه السلام خو دا اوسېده په فلسطین کې د فلسطین د علاقې سره و دا سو وجه چې د موسی علیہ السلام په زمانہ کې د فرعون په زمانہ کې بنی اسرائیل په مصر کې اوسېدل نو دا څنګه لاړل مصر ته خپل علاقې دا د ودیتل هلته دي نو دا صورت الله راولېږه په دې کې به دا علت ذکر کړي چې دوی اگر که په فلسطین کې اوسېدل کنعان علاقې کې لیکن د یوسف علیه السلام د وجه نه چې هغه رونو کوی ته خطاک هغه نه بعد د کوی نه راویستلی شو په چا باندې خرڅ شو هغه ویوړ مصر ته د مصر بازار کې خرڅ کړ مصر کې اول نه جیل او وروسته به الله چوکۍ ته ورسو نو د یوسف علیه السلام د وجه نه د یعقوب علیه السلام ټول خاندان راغی مصر ته او مصر کې بیا اوسېده دا وجه اصل کې د سورت ربل تما قبل سره دا دی سورت هود کې په داعی باندې تکالیف تیر شول او مصیبتونه د پردو خلکو د خوانه په دې صورت کې اوس هغه تکالیف چې د خپل ورونو د خوانه دي د خپل خپلوانو د خوانه یا به سورت یوسف د سورت هود د اخیری آیات تفسیری دا هغه تفصیل دی او دې کې به الله ذکر کوي تفصیلی حال دی یعقوب علیه السلام او د یوسف علیه السلام او داغه درونو دا به الله ذکر کوي سورت تقریبا 3 دعوی لري ښا 3 اوله دعوی د اثبات التوحید سورت کے بعد توحید ثابت ہے په 5 طریقو
اول با توحید ثابتې درد پرد شرک فی العلم دا به ذکر کیږي د اتم آیات نه تر 11 نمبر آیات پورې 15 نمبر آیات کې من به ذکر شي دا مسله واته نمبر آیات کې من به دا مسله ذکر شي رد شرک دویم به ثابتې پرد شرک فی العلم فی التصرف او ګوره یعقوب علیہ السلام او یوسف علیہ السلام هغه د خپل ځان نظر نشي د فکولې تکلیف هغه ترسي دا به ذکر کیږي مختلف آیاتونو کې ښه لکاتل لس نمبر آیات کې براشي یو عشق براشي نه دیش کې براشي سلوي خوش په ته کې براشي یو سلا یو کې براشي دریم با توحید ثابتې پر د شرک فی العبادت دا براشي په سلوي نمبر آیات کې څلورم با توحید ثابتې پر د ټول اقسام د شرک دا براشي په یو سل شپږ نمبر آیات کې پنځم با توحید ثابتې په ذکر د اسماء الحسنا دا الله نومونه په ذکر کې خاصه خاصه دا خو یو داوا شوخه اثبات التوحید په پنځو طریقو دویم با اثبات د صدق د نبی صلی الله علیه وسلم په درې طریقو یو دا غواړي چې نبی علیه السلام ته موږ وحی کړی دا ان بما وحينا اليك هذا القران وان كنت من قبله لمن الغافلين اب درې آیات راش دویم دا ګور دا پیغمبر حاضر او ناظر نه دی ښا دا ګور پیغمبر دی لیکن حاضر او ناظر نه دی او به هم د ناشنا واقعیا بیانې دریم دا ګور تسلی به نبی علیہ السلام ته په بیان د صبر د یعقوب علیہ السلام او د یوسف علیہ السلام په ټوله واقعیا کې او ګور یوسف علیہ السلام صبر وکړه یعقوب علیہ السلام صبر وکړه نو صورت په تقریبا درې داوی یو داوا د ګورې رد شرک اثبات التوحید دویم اثبات د صدق د نبی صلی الله علیه وسلم ان درې مداوا د تسلی نبی علیہ السلام تبع تسلی دا به درې مداوی د صورت خلاصہ صورت مشتمل ده په یو مقدمه باندې ښه په دولس مقامات باندې او په یو خاتمه باندې مقدمه به تر نمبر آیات پوری به وداغه نه بعد دولس مقامات شروع کیږي ښا مقامات یوسفی یو مقامات حریری ده کنه خلک اغاز د کوي دا مقامات یوسفی ده دا د کول پکار دي بسم الله الرحمن الرحیم خاص په کومک د نوم د الله چې عام مهربان دی او خاص رحم والا دی شروع کوم الف لام را تلک آیات الكتاب المبین آیات کی ترغیب دی قرآن تا دایاتون دی کتاب دی المبین امام قتاده وی چې مبین دا غستل شوی د بان نه ښه په معنا د زهره سره هغه کتاب چې ښکارا دی امام زجاج وی دا د ابان نه غستل شوی دی په معنا د ښکارا کوون کی ښه خپل ښکارا دی او مقاصد ښکارا دی ان انزلناه قرانا عربيا لعلكم تعقلون آیات کې باسط د قرآنی ښه صدق یقینا نازل کړی دی موږ قرآن عربي واضح مضمون والا یا واضح جب والا د پاره چې د عقل نه تاسو کار والی
ان انزلنا قرانا عربيا. د سلف علماء په دې کې اختلاف دی چې قران کې عجمی الفاظ شته که نشته. کوم علما چې وایي لکه امام شافعي رحمه الله او نور علما هغه وایي قران کې عجمی لفظ نشته. هر کله ګوره چې په دې کې عجمی نشته نو عربي خو په ظاهر باندې بنا شو. ان دا بعض الفاظ چې په دې کې راغلي مثلا تنور لکه ابراهیم وغیرہ دا الفاظ مشترک دي ښه عجمی نه دي. مشترک دا معنا په عجمی کې استعمالېږي او په عربي کې خاص نه دي په عجمی پورې. کوم علما چې وایي چې په قران کې عجمی الفاظ شته ناغو وایي چې عربیان به دا معنا چې عربي دی دا قران په اعتبار د اکثر سره ښه یا عربیان دا معنا واضح مضمون او واضح جبه والا واضح جبه ده ښه عربي دا معنا چې جبه واضحه ده. نحن نقص عليك احسن القصص بما وحينا اليك هذا القران. صدق د نبی صلی الله علیه وسلم منګه لولو پتا باندې خسته د قصونه احسن القصص. ابن قیم صاحب وی کنه دې قصه کې وې دې کې زر حکمتونه دي خاص زر. جواب الکافی کې دا خبره ذکر کړې ده ښه اگر که به بیان کړی نه دي. زمون شیخ رحمه الله تی په احسن کلام کې تقریبا د شپېتونه برابر حکمتونه راځي مختلف حکمتونه. بما وحينا اليك هذا القران په سبب د دې چې وحی کړي مونږ ته تر دې قران وان كنت من قبله لمن الغافلين. اگر کته وې مخکې دینه دنا خبرونه کله چې ګره وحی نه وراغلي نبی عليه السلام د پوره حال د یوسف عليه السلام نه خبر نو کنه ورسته الله خبر کړ. امام بغوی نقل کوي د خالد بن معدان نه او جنتین مجنت کې سورۃ یوسف او سورۃ مریم د خوند لپاره لوري ښه مزید لپاره به لوري. اذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. آیات کې ذکر کیږي خوف د یوسف علیه السلام چې دا اصل کې سبب شي پار درست واقع. یوسف علیه السلام خوب ورید د خوب نوته دا پوره لانجه جوړه شوخه. ابو الحسن سے ابوی په امام بغوی نقل کړی د ابو الحسن نو یوسف یا خود اسب ناغستل شوی. اسب ویل کېږي خفغان ته یا دا اسیب ناغستل شوی چې ویل کېږي عبادت ته. یوسف علیه السلام کې خفغان هم نو او د کې عبادت هم مخاطبه پکې وو غمونم پیراغلی او د الله بندګیم کوله. کله چې ویل یوسف علیه السلام خپل پلار ته ایبته پلار جانا تاسو ویل ګوره په دې ځکه دا تا په عوض د یا کې راځي خیا ابي ان رایت 11 کوكبا ماورد الاول استوري تقریبا د زمانہ کې یوسف علیه السلام د وو کالو دی ښا ځینې وای د 12 کالو دی یو استوري ماوریدل والشمس والقمر والمرس بغمير ايتهم امید دل جماعت سجدہ کون کیو. امام قتاده وی چې المر نه مراد دی پلار سپوږمۍ نه مراد د مور او استور نه مراد دی رونه. وجه دا غدا د ګوچل مر کې رڼا ډیره ښه پلار پیغمبر دی کنه سپوږمۍ کې رڼا کمین مورم د نیکه خزه ده اورونه هم ګور نیکان خلق دي خان استوري دي کنه اگر کدا ګناه ته شوی ده نیکان خلق دي. ابن جوید وی چې نه شمس نه مراد دی مور قمر نه مراد دی پلار. وجه دا چې شمس د مؤنث دی او قمر مذکر دی هغه مشابهت لفظي بیانې ښه مناسبت لفظي. رایتهم لساجدین ما قتل ما ته سجده کون کیو. قال يا بني لا تقصص رؤياك على اخوتك فيكيدوا لك كيدا
ان الشیطان للانسان عدو مبین. یعقوب علیہ السلام ادب بیان یوسف علیہ السلام ته په باره د خوب کې ښه چې بچیا دا خوب غره پټو ساته چاته م بیانوا. قال یعقوب علیہ السلام و ای بچړیا الله تخصص رؤیا کا م بیانوا خوب دی علی اخوتک اورونو تا فیکیدو لک کیدا چل برابر کی تا پارا چل. نو ګر د توا دا وقف دی ښه د خو زمارونه دي کنه رو بسنګ مال چل برابرې. جواب ان الشیطان للانسان عدو مبین. یقینا شیطان د انسان لپاره دشمن دی. مبین ښکار دشمنی والا یا دشمنی ښکار کون کې دی ښه. وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تاويل الاحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب. آج کے تسلی ورکا یعقوب علیہ السلام یوسف علیہ السلام ته بدری خبرو ښه بدری شایانو. وکذالک امدارنګا لکه څنګه چې تاسو په خوب کې وخودل ښه یشتبیک ربک غرب کتا تا درستا رب. اشتباه موږ تاسو مخکې ویل انتخاب ته ویل کیږي ښه نو دا هم تقریبا دوله سرونه دي کنه په دې کې الله دا انتخاب کوي. ويعلمك من تاويل الاحاديث او بخه تا تعبیر د خوبونو یا انجام د خبرو. ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب او قربه کی نعمت پتا باندې او په قرانه دی یعقوب علیہ السلام باندې دغه په آل نعمت دي ذکر دی معنا نبوت. کما تمها على ابويك من قبل ابراهيم او اسحاق لکه څنګه چې دا نعمت پوره کړي مخکې دینه په ابراهيم عليه السلام او په اسحاق عليه السلام باندې. دلیل دی په دې خبره باندې ګوره چې پلار ویل کیږي پلار او نکاح غور نه کتم ښه ابويك ګوره پلارانی وته ویلي ښه سره دا هغه چې ګوره اسحاق عليه السلام نه کده ابراهيم عليه السلام غور نه کده ښه. ان ربک علیم حکیم. یقینا ستاره په ذات حکمتون والا دی. لقد كان في يوسف واخوته آيات للسائلين. دیات کې به اشاره دي واقعي فائدو ته په دې واقع کې ډېری فائدې دي ښه. یقینا د یوسف علیه السلام او داغه پرونو کې آیات ډېر نه خې پاره د سوال کوونکو یا خو سائلین نه مراد دي د مکه مشرکان یا سائلین نه مراد دي هغه څوک چې هغه په دې واقع کې سوچ کوي ښه معتبرین. اذ قالوا ليوسف واخوه احب الى ابينا منا ونحن عصبة ان ابانا لفي ضلال مبين. دینه سوال مقام شروع شو. د مقام کې به ذکر کېږي اول مکر درونو داغه به مکر ذکر شي په بار د یوسف علی السلام کې په پنځو طریقو باندې ښه. اول دا غره پټه مشوره خپل کې وکړه. دویم دا د پلان په مخ کې د مکر خبرې شروع کړې. دریم دا غره یوسف کوی ته وغورځاو. څلورم دا غره بیګا ترادل نه پس په دروغ باندې جړه شروع کړه. پنځم دا غره کمیسن په باندې په دروغ باندې ککړ ک. په دې ټولو خبرو غره امتحان غرض د یوسف علی السلام او یعقوب علی السلام. اوس په دې اول آیات کې با عیب لګی طعن بلګی ځامن په پلار باندې ښه. اذ قالوا کله چې دی ویل یوسف واخوه خاما خایسف او دا غیرو چې دی حب الى ابینا منا ډیر خوخ دی زمون پلار ته زمون په نسبت باندې ونحن عصبتنا مو غټ ډلیو مړوي غټ خلق مونږ یو میګ ولا مونږ ساتو مزدورین ولا مونږ کوو مینا غي سره کوي. ان بانا لفی ضلال مبین. یقینا زمون پلار دی په مینا په محبت ښکارا کې دا غوي سره هغه سره ډیره مینا ده. ولکه گمراهی خپل معنا شنه دا خو کفر دی کنه پیغمبر ته نسبت ته گمراهی کول. امغه تاسو ویل غره چې د یوسف علی السلام رونه غره نیکان خلق دي خبر دا ګناه ته شوی دنو.
دیو جن غورسین علماء دې کې معنا کې د دلال معنا محبت د عیسی علیہ السلام سره. اقتلوا يوسف او اطرحوه ارضا يخل لكم وجه ابيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين. آیات کې بیانې کې مشوره درنو په بار د عیسی علیہ السلام کې څه کول پکار دي. ښا اقتلوا يوسف او وجنا يوسف او اطرحوه ارضا يو غرزوا يوزن لرزمکه کې يخل لكم وجه ابيكم خالی وزګار بشي تاسو لپاره توجه د پلار وجه په معنا توجه سره. اوس خپل توجه هغه ته کوي دا د مخ نه لري کوي بس ځان ته توجه وزګار کوي. یا وجه نه مراد د ذات پلار به تاسو له وزګار شيخه. وتكونوا من بعده قوما صالحين او شی بداغه نه بعد به قوم نیکان الک راځي دا ګناه به توبه وباسو کنه. دا غره اصل کې دا ګناه کوي غره پنه د توبې باندې ښا به توبه وباسو. قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف والقوا في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين. دا وسغه مشوره د مشرور اداغه نظر دی ښا. الک عیسی علیہ السلام خو نو وښنو ولی قتل خو دا ظلم دی ښا. او لري علاقه ته خو لګل مشکل دي څنګه لګي راځي بس یو نږدې کوئی کې بدلار په غاړه باندې واچو بس بڑ بم نشي او څوک به والی خدان سره به ویسي. قال قائل منهم قويل وينك پدوی کې لا تقتل يوسف يوسف مو وشني والقوا في غيابة الجب واچوي پډړ د کچک وي کې غیابه دی لوي لکیږي ښا. تاسو ګوره کله په کوئی کې وبي دا به څه کوئی کې خوځيږي را خوځيږي دا غاړه د څه کنده کړي د څه خاور درته وي کړي دی لوي لکیږي غیابه. او جب ویل کېږي خام کوئی تا نواچوي پاغار د خام کوئی کې التقطه بعض السياره را پورته به کې بعضی قافله والا. ان کنتم فاعلین کتا صداکار کو ان کے استبدا کارو کوي. قالوا يا ابانا ما لك لا تامنا على يوسف وإنا له لناصحون. داوی مکر دغه پلار په مخ کې ښا د پلار مخ کې اوس مکر شروع کړه. دوی له پلار زمون مالک لا تامنا سدي تعالی را چې اعتماد نه کوي په موږ باندې په بار دې سب کې او خدای خیر خوایو. ارسله معنا غدن ویلګه زمون سره سبا تا يرتا لوب وو کی يرتا وبصريږي ويلعب لوب وکي. سبا ته موږ سره سارا ته ویلې غلط بلوبي کوخه رتع ویل کیږي سره دل ښا ګورګره باوخري بیر باوخري ممانه باوخري التا سری با لکه څنګه چې خل حیوانات ساتي ښا دا به موږ ګرځي غلط مې یو بشکای کنه ممانه بخوري ګورګره بخوري بیر بخوري چکر به وای ښا ویلعب لوب برا سره وکي. او موږ به هغه لپاره ساتون کیو. قال اني لا يحزنني ان تذهبوا به واخاف ان ياكله الذئب وانتم عنه غافلون. آیات کې ذکر کیږي خفغان د پلار په جدای د عیسی علیہ السلام باندې. قال يعقوب علیہ السلام اني لا يحزنني ما خفقي ان تذهبوا به جتا سبوزه د عیسی علیہ السلام واخاف وزيرك ما انت كل ان ياكله الذئب وشوب يخرليو. یا خو لیونه مراد هم دا لیو دی ښا ځکه چې دشتو کې لیوانی لیو به نه وخوري. یا لیونه مراد دی هغه واقعیا د خوب عیسی علیہ السلام خوب کتل دی چې دارونه ماته سجده کوي ښا نو کې دش دوه ضرر ورسي. نو ازنه مراد دی خاص لیو چې کوم په ذهن دی یعقوب علیہ السلام کې دی چې مراد دی واقعیا ده هغه د خوب والا. وانتم عنه غافلون نو تاسو واسطه داغه نه خبره ادا په وهم ده که څوک چې موږ وسره نیوسه تاسو به کله کله میاګه بس لار شیا به منډه وهي دا په پریخه وځي کې اولی و خړلې. قالوا لئنك لهذب ونحن عصبة إن إذا لخاسرون. دا اوس تاکید د درونو خا په ساترو د عیسی علیہ السلام کې موږ به ساتو وې د لکنه پیاره به کو کنه
قالو دیرون ویل انک له ذئب قداو خل و ونحن عصبه او حال دا موږ غټ جماعت یو ان اذا لخاسرون موږ به په دې وخت کې رتا وانه نه څنګه ار کله غواړي چې موږ یو ورو نشو بچ کولای موږ به د میګي به څنګه ساتو درېونه چې دا نشو بچ کولای فلما ذهبوا به واجمعوا يجعلوا في غيابه الجب بس په خپل مکر باندې پلان غریب وس دوکا کنو بس وی غلوخه لار وته وسپار بس وی سينو فلما ذهبوا به کرچ دی روان کې سپر السلام اجمعوا او اتفاق وکړ ان يجعلوه في غيابه الجب چوي ګرځي په غاړه د خام کوي کې اي کې واچي دیرونو غره اتفاق او خبره کې په ګناه کول باندې ښه راځي د سپ کوئی کې خطا کو دینه غره معلومي کې دا کچا اتفاق په ګناه باندې غره سره جایز کیږي نه کله کله به بعض خلک د بعض بدعات او پار استدلال کوي په دې وې د باندې اجماع ده اجماع هغه په اجماع خوشی جایز کیږي نه سر او غره دې مت اتفاق کړی دا په دې خبره راځي د سپ کوئی ته اچو په دې باندې خوشی جایز نشو واوحينا اليه وحي وکړه موږ دې تعالی ته نبی انهم بامرهم هذا چې تبه خبر ورکړه دوی ته دوی په دې کار باندې واوحينا اليه وحي وکړه موږ عیسی علیه السلام ته لتنبئ انهم بامرهم هذا چې خامخا خبر ورکړه ته دوی ته دوی په دې کار باندې او دوی باندې پويږي روسته ول به ویل کنه هل علمتم ما فعلتم بيوسف واخيه اذ انتم جاهلون اغه کول به ویل تقریبا بازوی چې اته کال بعد دا خبره ولا کړی ها بازوی 12 کال بعد شوې دا بازوی چې دا غنم زیات وجاءوا اباهم عشاء يبكون دیات کې دا غوی بل مکر ذکر کیږي ها یو مکر دا غره نن نا وخت راځل میګو نن نا وخت راځل دویم دا غره په دروغ باندې جړه شروع کړه وجاءوا اباهم رال دی پلار ته شان ما خستن وخت يبكونا جړلیا حکمت غره په دې کې دا ده کله چې انسان غره د ورته جړی خاو دروغ وي خلک پته لګي دا خواص مکر کوي وګوره هغه معلومي او د شپې خو تیاری کنه کاغذ لګي بقاعده سره خلک د دشته او جړی دا سره په زمانہ کې د قاضي شریح په دور کې یا قاضي وخا یا خزر اغلی وان د قاضي شریح په مخ کې ناس ته د جاړي ښا و زما حق مان پلاني لاندې کړی دی ما باندې ظلم شوی دی جاړي هغه صحیح شمو معلومات کو په دې کو سره ناس ته لکه وي ته معلومات سره کې ګوره خته جاړي فیصله ورته وکړه دا په حق ده اوله وي تاسو کتري چې د اسلام اسلام رونو جړل ور ظلم هم دوه کړو جاړي هم دوی کله کله خلک سکار کوي خبره داو کې باز خلک داوا جلب غونډي خلک کی خا پټه به د بد نه لاندې کړي را به شکایت سي جاړي به ما باندې ظلم کړی دی زی پټی کې راخ کله موزي دا وکړم زیته بم د کړو جاړي بم دا د باز خصم د عادت ته ښه زیته بم کله کله دا کوي ورانه بم دا کوي جاړي بم دا ویا ماره کو کار یم لاس لګم جاړي وجاءوا اباهم عشاء يبكون نوراد دغه خپل پلار ته د ماخستان په وخت کې جړلیا قالوا يا ابانا انا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا پدات کو تسلی د پلار ته په دروغ باندې تسلی ور کوي ورایا پلار انا ذهبنا نستبق من قتلوا منډي مواري استباق یو بل نمخ کېدل په منډو کې ښه منګه خو منډي والي وتركنا يوسف عند متاعنا او پرې خو منګه یوسف د خپل سامان سره کله چې خلک منډي وي کنه ځکه به چپل استری خاله ملک میسونه یخي هغه ته دې سره کې موږ منډي وو دا مغه سره کې نه ولې فاکله ذئب ولو خول وما انت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين او نه ته موږ باندې باور کوون کې اگر کوم غریشتنیو ګور مخکې انده په دوا هم کوي ښا هغه لا غږم نه کړي دا ول ځان وي مرتبه باندې اعتماد د کې اسنم نو اخله کوئی کنه و د غلط ګره کې ټکی ښا دا کنه دا مخکې نه بزام باندې بس دغه دي اسه کې دوغلا کړی دا کنه وما انت بمؤمن لنا نه ته باور کوون کې په موږ باندې اگر کيو موږ رښتینی وجاءوا على قميصه بدم كذب د اوس بل مکر دی ښا
هر کله کله چې عیسی علیه السلام دی کوئی ته خطا کاونو کمیسي ونه ویسته او کمیسي دی وګړي په دی وینه کې لټ پټ کخه هغه راوړ پلا هغه دې کمیس ته ګوره پینو کړ دې هغه ته خړو دې پریخه وجاءوا على قميصه نراود دی قمیص دی عیسی علیه السلام بدمن کذب په وینا دروغجن باندې کله چې دا کمیس ویل چې ګوري کمیس روغ جوړ دی واجب علی و دې چې کمیس تی روغ بس له خو چا باندې عمله کوي نو بس واخ شکینو کمیس مو سره شکیږي دا روغ کمیس ونی استلې دی همیشه د پاره غره خلک چې دروغ وای کنه یادو کا یا اخلاق کې داغي و دماغ نه ښه د دروغجن چې داغي حافظه نه حافظه کمزوري خبر داغي نظر لريږي کمزې کوي چې ته غل لاغله کم کور نه اغلا کړي نو سبا ته خلک وي داخل بسنګ راغلي دي کوړه څنګه ورا اوس دا غلم په خلک کو ودار دي یو وي دا غل بده سره راغلي خپل دې سره وختي او بل وي دې سره راغلي اغل خپل وي خپل کیسه کوي دې سره راغلي ښا دې سي چې دته مخ پکې خو لاندې را خطا شوم وي کلام دا غل لري ساره خپل یې وي لاندې راولې دم نو دا څنګه لیو دې چې روح کمیسونه وبس وجاءوا على قميصه بدم كذب رايوډ قمیص د عیسی علیه السلام په وینا دروغجن باندې قال بل سورت لكم انفسكم امرا ویل یعقوب علیه السلام بلکې خسته کړه تاسو لپاره تاسو ځان یو کار څه پروګرام هم جوړ کړی سخه هم ساز کړی دی ښا فصبر جمیل بس کار زما چې د صبر خسته دی یعنی امری صبر جمیل زما کار چې د صبر دی خسته یا صبر جمیل اجملو خسته صبر کول چې دا ښه کار دی صبر جمیل دی راویل کېږي چې په هغه کې شکایت نه انسانانو ته چاته به دې کې جزې پسې نه کې الله ته به شکایت کې والله المستعان على ما تصفون الله نه کومه غوښتل کېږي په بارد هغه بیان کې چې تاسو کوي کوم خبر چې تاسو کوي ا دې بارک الله نه کومه غواړم وجاءت سيارة فارسلوا واردهم فادلا دلوا دنه بعد دویم مقام شروع دی ښه یو نمبر آیت پر به دویم مقامی دغه ذکر کېږي نور مکرونه او ظلمونه په عیسی علیه السلام باندې یو دا غوړی چې عیسی علیه السلام نه کوئی غلام جوړ کړ دویم دا چې غوړی خرڅ کړ په خلکو باندې بل باندې کې ذکر کېږي الله ولا غوړی قدر ورکړي عیسی علیه السلام دغه وې رسو کو د عزیز مصر ته الته تمکین و تور کزمه کا باندې تمکین و تور قدرت بزمکا وجاءت سيارة رال قافله فارسلوا واردهم ولغاغو خپل مشکین فادلا دل واغه کتکړه بوکا فادلا ادلا ولګي بوکا د زړندول ښا وارد هغه چاته ولګي په دې قافله کې به یو سړیو هغه به دوبو خدمت کو هغه دوبو چې کوم مسؤل نه غلاړ کوي تا چې به بوکا کتکړه چې بس ګوري په دې بوکا بس دار اون خط ورونو عیسی علیه السلام ګوره کوئی ته خطا کړو په دې کوئی کې ځنه علماء عیسی علیه السلام په کې دریش پی کړی ښا دریش پی نو بس قافله په لار باندې تیریږي د کوئی په غاړه باندې پړا واچو لارې په غاړه باندې یو کس ورګه چې کمنډه کلار شه د کوئی نه ګبر اواله چې هغه به خطا کړ په دې بوکه کې دار اون خط چې بوکا راوي چې ګور دا په الګ پکې راووت بوکا کې خستا الګ ته پکې وجا سيارة رال قافله فارسلوا واردهم بسولېګه مشکی هغه خپل مشکی فادلا دلوا نو ورسولن د کړه بوکې درانو قال یا بشرا هذا غلام دی ویل یا بشرا ای زیره دی ښا زیره می در باندې وای هذا غلام دا خالق دی الګ پکې راون خط واسروه بدعه او پټک پتا ور سامان او پنګ باندې ځان سره پټک خا دا به خیر خرصومه دا ما د پار پنګ شيخه بزاوي لیکي کې پیسو مې سودا پنګ تا الله په دې پیغامالو چې دوی کوي وشروه بثمن بخس دراهم معدوده وكانوا فيه من الزاهدين وشروه او خرص کدوې شرایا په معنا د بای سره دی ښا وشروه بثمن بخس
او خرج کو د عیسی علیه السلام په پیسو باندې بخسن چې کوټه پیسې وی کوټه دراهم معدوده پیسې شمار شوی. څه مطلب؟ هر کله غواړي چې دا عیسی علیه السلام په دې کوی کې خطا نورونه به راتره او د کوی په غاړه به ځکه پټ نه اوس خو چې خلک راخلي کني راخلي. هر کله غواړي چې کاپیره والا دا د کوی نه راځي کا دوی زر رامن ډکړه دا خو زمون غلام دی موږ درا پټ شوی دی دا خو زمونږ دی مړه باندې سکا کو پتا سو باندې خرڅو ځکه دا سم نه پټیږي را پټیږي زه یو 100 روپیا راکې تاسو باندې به خرڅ کوی دا سم چندان شي نه دی وای. نو شراب په معنا د خرڅول باندې ښه وشروه بثمن بخس نو خرڅ کا په پیسو باندې چې هغه بیکار پیسې وي بیکار ولې وي ورنه غواړي په دې باندې پوه ځا سره موږ خرڅو د فارامي پیسې ځکه چې اصل دی موږ خرڅو نو ځکه ولا بخسین وای یاد سره کې غونې پیسې وي دراهم معدوده پیسې شمار شوي. وکانو فيه من الزاهدين او دارونا په دې کې د بیرغبتونه ډیرون د عیسی پر اسلام بارک میاله نه مینه ښکارا کوله خدای بیرغبتی کوله وای ځکه دا موږ نه پټیږي را پټیږي زې په تاسو به خرڅ کو زمون غلام دي اسې مران کارې غونډه دي. یا شراب معنا د اشترا سره واخلې ښه واغست دی قافله والا حق قافله والا د دیرونو نه بسمان بخس دراهم معدوده په کوټه پیسو باندې بیکار چارام پیسې وي. یا شرا معنا دا بیاخه او زمير راځي کا بده کې د قافله والا تا هر کله ګره چې قافله والا دي زنه پر اسلام روان کړي الته بازار ته ویشتخه الکه دا غلام موږ خرڅو کو سوګي خلی نو خرڅ کو دی قافله والا د عیسی پر السلام بسمن بخسن په بیکار پیسو باندې چې حرامي وي لګي پیسې وي ها دراهم معدوده پیسې شمار شوي. وکانو فيه من الزاهدين ودا قافله والا په دې کې د بیرغبتونه هغه وی بیرغبتو یاره مردا خو مرام د غلام د موږ غسته دي هغه نه تخته کول کېده چې موږ نه مو تختيږي استخرص کوي استخرص کړه نو دوی په کې بیرغبت او ځکه دا بیکاره غلام د تختیګ را تختیګ نه غیر هم تختیدل موږ نه به مو تختیګ سبا. وقال الذي اشتراه من مصر لامرأة يكرمي مثواه عسى ينفعنا او نتخذه ولدا. د آیات کو ذکر کیږي احسان د الله په عیسی علیه السلام باندې هر کله ګوره چورونو خدای توهین کوخه الله ولا قدر وکخه. وقال الذي ویلغچا هر کله ګوره چې عیسی علیه السلام دی قافله والا به وړ مصر ته بازار ته یو سره کدا غلام منګه خرڅوخه دې سړي کی واغسته یو سره دی چې هغه د مصر د خزانو مسول دی وزیر خزانه دی نمې د خپل قطمیر دی واغس مشهور دی په عزیز مصر باندې داغي بچی نه کېدل ښا بچی کور ته راوسته. وقال الذي ولغ چا اشتراه من مصر چوای غسته د عیسی علیه السلام د دې خارنه یا داوود د مصر نه سړی د مصر وو هغه ویلې امراتی خپل خزتا چې نمې د خپل راعیل مشهور او په زلیخا باندې هغه ته ویل اکرمه مثواه خبر برابر کا زیاده دی خسته بستر ور برابر کدیلا ځکه چې خسته الګته عسى ينفعنا ونتخذه ولدا شاید چې دا پیدا را کې مونږ ته یا به مونږ ونیسو په بچی باندې بچی توپ باندې دا به زمونږ بچی شي کنه. ورسته براشه ګوره فرعون د موسی عليه السلام بارک ویل مونږ به ونیسو په بچی توپ باندې الته ګوره فرعون ویلو ښا ا د فرعون خزي ویلی ولته او غدیز کې ویری دی دغه عزیز مصر دا غوا چې دا الته ګوره فرعون خسیو ښا اينه کار نه کېده بچی نه راوړل دې ځکه زلیخا کې نقصان وخه دې بچی نه راوړل. وكذلك مكنا ليوسف في الارض ولنعلمه من تاويل الاحاديث وكذلك هم دا غرنګ موږ زه ور کې سبا اسلام پس مکه کې ولنعلمه من تاويل الاحاديث دې پاتې ورته موږ خو انجام د خبرو یا تعبیر د خوبونو. والله غالب على امره ولكن اكثر الناس لا يعلمون. الله غالب دی په خپل کار باندې زورور دی برلاسه دی لیکن اکثر خلک نه پوهیږي.
یوسف علیہ السلام بس راغی د عزیز مصر په کور کې د خې کرام شروع دی قدر ورکي. ولما بلغ اشده اتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. دنه بعد به دریم مقام تر نهیش لمبر آیت پورې دریم مقام. په دې مقام کې به ذکر کیږي امتحان په یوسف علیه السلام باندې په مطالبه د زلیخا. هغه ته مطالبه کول د بدکارۍ. دویم امتحان بدای وګوره چې جیل ته واچول شو. جیل ته امتحان غره په د باندې دا وګوره چې دې ته مطالبه د بدکارۍ وکړه، نه به دروازې بند کړي، نه به په حمله وکړه، کمیسي ولا وشکو. بل امتحان دا وګوره په دې باندې تهمت ولګو، خاص دې ما تلاس راچولې وي. د امتحانات به دې ذکر کیږي. ولما بلغ اشده ارکرچ ورسید غزوانیتا. اشده معنا قوت خپلتا، لیکن قوت د انسان په ځوانۍ کې ګره معنا ځوانۍ ته ورسید. اتینا حکما وعلما وتورکمنگا حکم معنا قوت د فیصلو، وعلم او په دین باندې. وکذالک نزل المحسنین. ام دا قسم کا بدل رکو خسته عمل والا ہوتا. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الابواب وقالت هيت لك. دیات کو ذکر کیږي ابتلا په یوسف علیه السلام باندې په بار د خزه کې په سبب د خزه. یو دا غوړې امتحان دا چې مراوده وکړه. مراوده ویلې کېږي مطالبه کول په سبیل د مخادعه باندې. المطالبه على سبيل المخادعه. چل کې مطالبه کوله. هغه دا چې څومره خيسته اختان دستا، هغه ول دا به خور شي خبر کې. څومره خيسته سترګې دستا وای ول دا به مست په قبر کې بدایلی شي. څومره خيسته مخ دستا وای دا به چې خراب شي، بدرنګ بشي. د خبرې ولا کولې دې ته ویل کېږي دا مطالبه په طریقې د مخادعه باندې. دویم مکر ګوردا چې دروازه بند کړه. دروازه دریم مکر دا ولوي چې راځه بدکاریو کرا سره. وراودته التي مطالبه وکړه دنا اغه زنانا هو په بیتها چې دا دغه فکور کېو عن نفسه په بار د ځان دې په السلام کې چې مطلب ما سره بدکاری وکړه. غټ امتحان دی. ګوره یو خدا د چې یوسف علیه السلام دغه غلام دی، دا خزه ګوره د کور مالک هم ده. دویم دا ګوره د غټ سری خدام ده. نو طبعا د غټ سری خدای چې د سنا حسن بدی کی مالداریم په دې کې دا کورم دام دی. وغلقت الابواب او دروازې بند کړلې، دروازې کلب کړې. وقالت وتوي هيت لك راشا. هيت ها ایت لك راشا تا توي مخا تا توي راشا هيت لك. قال معاذ الله. دی ویل ز پنه غواړم پنه د الله. انه ربي احسن مثواي. یقینا شان د دې زمارب چې دی الله ما ته خسته سي برابر کړی دی. نزو د الله د نعمت ګره ناشکری نه کومه. یا رب نمراد د مالک شان د زما د مالک چې د ما ته خسته سي برابر کړی په کور کې. نزو دغه په کور کې نمک حرامي نه کوم. انه شان د درې ظالمون نکمه به ظالمان. ولقد همت به وهم بها لولا را برهان ربي. د آیات کې ذکر کیږي کله کې اراده زلیخا او سره به د ذکر شی ورک دفاع د یوسف علیه السلام. یوسف علیه السلام ور الله بچ کړه. ولقد همت به یقینا قص کړه او د زلیخا په یوسف علیه السلام باندې. وهم بها زین علماء خو دی بارکوي اصل کې آیات د صدیخه ولقد همت به عبارت دی باندې تمام شو. وهم بها لولا ارى برهان ربي. د عبارت د څه دی؟ نو د آیت معنا بده شي. یقینا قص کړو د زلیخا د یوسف علیه السلام. وهم بها لولا ارى برهان ربي. او قص بکړې وې یوسف علیه السلام د زلیخا کني وې قتل دلیل در رب د خوانه. هغه هم قص کړې وې خو چرته برهان نه وې قتل. تاسو ویل کنا چې لولا راځي د پاره د انتفاع ثانی
د وجه د وجود داولنا نو ار کله ګره چې هغه برهان ولید نو وره راته کنه دی کړه هم نه دی کړه ښا لکه خلک وایي کنه لولا علی لهلك عمر نو لولا ارى برهان ربي نو لهم بها برهان مراد خو یاده دی چې په دې ځای کې پروت بوته ار کله ګره چې د بدکارۍ اراده وکړه نو زلیخا پاسې درنه په دې بوت باندې صادر واچو لکه دا ولی پټوي و دا زما الہ دې دین شرم راځي ول خا ته دې نه شرمېږي او خپل الله نه شرمېږي و دا ته مراد دی بعض وی چې نه د برهان مراد تصویر د یعقوب علیه السلام په دیوال کې الله ورخ کارک او په غاخ باندې په لاس باندې غاخ لګولې خاطر غصې دراسه دسي کړي ګوره پام چې بدکاری ونه کې لاس باندې غاخ لګولې نه دې باره کې خبره ده برهان بعد رسترا شیدا واحده وحي مخ کثیر شو کنه اعطینا حکما وعلما برهان دا چې الله ولا نبوت ورکړي ولا ولا وحي ورکړي دا برهان دی لیکن دا ترکیب باندې ځینې علماء رد کوي ښه دا غوښه ده قانون دا د ګوره چې خبر د لولان مقدم کیږي په لولا باندې او دې چې به خبر د لولا مقدم شو ځکه اصل عبارت جوړیږي ښه لولا ارى برهان ربي لولا ارى برهان ربه هم بها نو هم بها دا خبر دی د دې کې تقدیم د خبر د لولا راغی په لولا باندې او دا خو نشي کېدل نو دی وجنه ګوره صحیح ترکیب وایي کې دا دی ولقد هم به ولقد همت به وهم بها یقینا قص کړو زلیخې د یوسف علی السلام او قص کړو یوسف علی السلام د زلیخې ام بهځنی علماء وایي چې بهان مراد د بدفعها قص کړو یوسف علی السلام د دفع د زلیخې هغه د فکوله عام علماء وایي چې ګوره قص کړو یوسف علی السلام د زلیخې عادیز کې هم ویل کېږي به خطرات القلب ده خبره چې بڑی کرات یریږي غیر اختیاري ښه نو هم د ګناه چې د ګدا به ګناه نه ده هم د زلیخې چې د هغه نو کلک عزم ته ویل کېږي سره معلومیږي ډیر معلومیږي چې زلیخې یو خو دروازه بنده کړې ده دویم دا چې حمله کړې ده دریم دا چې دعوت کړې چې هي طلاق الته هم په معنا د عزم سره ده دي ځکه هم په معنا د خطرات القلب سره ده ښه نو هم د ګناه به ګناه نه ده لولا را برهان ربي كذلك نصرف عنه السوء والفحشاء ام د قسم منګړو داغینه بدکاری سوء معنا ګناه او فحشاء به حیا کارونه انه من عبادنا المخلصين داوز منګه د بندگانو خالص کړه شونه واستبقى الباب وقدت قميصه من دبر والقى سيدها لدى الباب د آیات کې ذکر کېږي د زلیخا مکرونه درې مکر اول مکر دا وګوره چې منډه و بسی واره دویم مکر دا د کمیس نه راونی خا کمیس وته وشکو دریم مکر دا بدنامه په ولګول خو دې ما تعالی سره چولې همیشه د پاره غوته طریقې په دې سنانو کې اکثره غوړه سنانه د اسباب برابرې د ګناهونو لیکن کله چې راګیر شنه بیا په بدنامي لګي په خلکو باندې واستبقال بابا منډ کړي دواړو دروازې ته استباق مان یو بل نه پدی منډه کې مخکې کېدل دواړو منډ کړي دروازې طرف ته وقدت قميصه من دبر او ویشلو قمیص د یوسف علی السلام د شاد خوانه هغه دا چې ګور دې منډه والا خو دې شاه خوانه راګیرو کله چې انسان شاه خوانه ګیرو هغه د منډه ونه شاته لمنش کیږي والفیا سیدها لدل باب او مندکو د غدواړو خاوند د خځې دروازې سره په دې وتو کې هغه مخاطر راغی واستبقال بابا ګورمخ کې آیات کې تیر شو غلقت الابواب ډېر دروازې ګور بند کړې وي ښا ډېر دروازې او ورسته وای چې واستبقال بابا دروازې ته منډ کړې نو ته یو دروازه ذکر ده نو تطبیق ورا پدې کې دا ده کله کله دیو چا محلي ګورې ښا غټ محلي دا ډېر دروازې مثلا دا زموږ کوټه ده یو دروازه دا د نو بل ادا د نو بل اغاز کې بل اغاز کې د ډېر دروازې ده بعضي محلونه دسي نو کله چې خلک ځان په ځای کې باندې غون دروازې بندي کړه دروازې بندي کوي په چې کله به اوس نو خلک خو یې خاطه منډي وای کنه نو دروازه باندې وځي به پیوا باندې وځي
د بندول په وخت ټولي بندي لکه د جمعات واخلي والپیا سیدها لدى الباب قالت ما جزاء من اراد باهلك سوءا الا يسجن او عذاب اليم دا دریم مکر دی ښه ویلې زلیخا ما جزاء من ندا جزاء دا هغه چا چې اراده کړی ستا د اهل باندې د بدکارۍ الا یسجن مگر جیل ته واچولی شي او یا عذاب ورکړي دردونکی وته هلته مکر شروع کړه وایي دې ما ته لاس راچو نو ستا اهل ته چې څوک بد نظر کوي د هغه جزا به سي دا به جیل ته اچولی کېږي یا به ډېره سخت عذاب ورکول کېږي نو ګوره بدکاري هم ده کوله لاس هم ده ور اچولی بېرته یې په هغې باندې واړو قالت ما جزاء من نه ده جزا د هغه چا چې اراده یې کړې ستا په اهل باندې د بدۍ مګر دا چې جیل ته واچولی شي او یا ورکړی شي عذاب دردونکی قال هي راودتني عن نفسي وشهد شاهد من أهلها إن كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين قال هي راودتني او علیہ السلام دیکھو خپل ځان صفائی بیانای ښه او علیہ السلام هي راودتني دې مطالبه کړې زما د ځان باره کې وشهد شاهد من اهلها او گواہی وکړه گواہی کوونکی د اهل دې زلیخینا وشاهد شاهد یا خو شاهد دا د باز ویل ته ماشوم پروتو ښه زنګو کې ماشوم هغه ماشوم په خبر باندې شروع کړ چې ملامت خدا ده او ویلي عظیم ستو چې تواله وګوره ها کده دې سب دا کمیس شاخوانه شکیدل کده مخ کې د خوانه شاهد نه مراد هغه ماشوم دی دویم قول دار چې نه شاهد نه مراد دی غټ سړی ښه دیو جن غواره باز مفسرین وی کنده او سړی د ګيري خاوند ښه ګیراوت سړیو یعنی معنا پوخ دا هوا چې دا د غواره حدیث کې راغلي دي کوم درې ماشومان چې خبرې کړې دي په ماشوموالي کې نو یو غره عیسی علی السلام دی دویم اصحاب الخدود والا دی دویم د جریج والا دی دا بغیر ماشومان کې نشته چې دې په ماشوموالي کې خبرې کړې نو معلومه کې دا ماشوم نه دی دا پوخ سړی دی ویل ان کان قمیصه قد من قبل کچر توی قمیص دی صلی الله علیه وسلم شکیدل د مخ کې خوانانو په صدقت وهو من الكاذبین برشته ویل زلیخا او دای سب دی د دروغجانو نه وان کان قمیصه قد من دبر نو کچر ته قمیص وی شکیدل د شاد خوانه فقد بت وهو من الصادقین به بده دروغ ویل او دا به درشتینو نه دله غوړ ویل کې فیصله کول په علامو ښه علامو ته به وګورو نه خدای به وګورو ښه فلما را قمیصه قد من دبرن کله چې وکړه قمیص د سپر اسلام چې اشکیدل شوی او شکول شوی او د شاد خوانه قال عزیز مصر انه من کیدکن دا ستاسو مکر دی ان کیدکن عظیم ستاسو مکر ډیر غټ دی ان کیدکن عظیم ورا پدې کې الله وی زنانو ته خطاب کوي ښا ان کیدکن عظیم ستاسو چل ډیر غټ دی او بل ذکر الله تعالی وی شیطان بارکه ښا ان کید الشیطان کان ضعیفا یقینا چل د شیطان کمزورې دی نو خود شیطان نه بتر شوی شیطان نه په چل کې زور اوري دي نه تطبیق پدې کې دا دی الته غوروي چې قید د شیطان کمزورې په مقابل د قید د الله کې دې ذکر وی ان کیدکن عظیم استاسو قید ډیر غټ دی په مقابل د قید د سړو کې خزه د مکر ولیا دي ښا نبی علیہ السلام وی کنه چې مان دي کتل زنات مان دي کتل لسخر کچ کمزور عقل والای چې او خیر سره بیلاری کوي خو خیر سره خزو کې دومره مکر دی ګوره کله کله به او خیر انسان بیلاری کوي ښا نازونه او نخري بہت کوي او خوږی خبره بہت کوي استبه بس تعلق سره برابر کی یوسف اعرض عن هذا واستغفر لذنبك انك كنت من الخاطئين یوسف ار کله ګوره چې حاکم فیصله وکړه ښا نو معلومه کې د ملامت لري دا ملامت په ګزره ښا عظیم مصر رسول یوسف معنا یا یوسف ایسه په اردن هاذا دی خبر نه تیر شبه خبر پټه وسه چاته مو آیا ښا واستغفر ذنبک بخنه غوړ د خپل ګناه د پاره خزل وای ورته مناسبه دا چې کوتک ته لاس کړي وي چې ها مسله خټوله تا کې دا
یو څو ډبې والے وي د خپل خزا هغه ته وایي چې نه بس الله نه بخنه غواړه د مالدارانو کې د خوې ښه اکثر خلک د خپل خزو نه بیریږي مړه وروي بس الله نه بخنه غواړه دا ورانه خو دې کړې خو الله نه بخنه غواړه لکه ډانګ تلاس کو ډانګ ته تاو کړي وخت کې معلومیږي دا پورا بے غیرت سړی وخا پورا بے غیرت یوسف اردن هاذا صفاتی شدی خبرنا او خزلوی چې واستغفری لذنبک بخنه غواړه د خپل ګناه انک کنت من الخاطئین یقینا ته د ګناګارونو خطا تا نشوي ده وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا دینا بس ان شاء الله درې صدورم مقامی ښه تر 15 نمبر آیات پورې دې کې به ذکر کېږي اول مکرونه د عام خزو په باره د زلیخا کې هغه باندې خود طعن او عیب ولګوي خبر استي وای زلیخا خود خپل غلام نه مطالبه کړي چې ما سره بدکاری وکړه څومره د شرم کار کړي خپل غلام ته ویلي دویم باندې کې ذکر شي مکر د زلیخا د خود سره درې ذکر کېږي مکر د ټول د یوسف علی السلام سره څلورم ذکر کېږي په دې کې مجبور اول داغه په جیل باندې جیل ته واچوي ښا جیل ته او علی زنانو په دې خار کې په دې مدینه او په دې خار کې امرات العزیز خزا د عزیز چې دا تراوی د پتاها مطالبه کړې د خپل غلام نه عن نفسه داغه د ځان بارکه قد شغفها حبا ننوته محبت د یوسف پردو د زړه د زلیخې ته قد شغفها حبا معنا دخل حبه شغاف قلبها ننوته محبت د یوسف پردو د زړه د زلیخې ته منګه خګور دا زلیخا په دلال مبین په گمراهی ښکارا کې څومره غلط کار کړي ښا یو خګوره زنا بدکار دي زنا دویم دا ګوره زنا کول د خپل غلام سره دریم دا ګوره زنا کول هغه چې هغه د غټ سړي خزي هغه د پاره سم بدکار دي فلما سمعت بمكرهن اثر اليهن واتت لهن متكئا واتت كل واحده منهن سكينا ار کله ګوره چې عام خود بدی باندې توانو عیب شروع کړه دي الکه خبر استي زلیخا خورانه شروع کړي زلیخا ته خبر شو خا و ازما بارک خزدا خبرې کوي خزته یو پروګرام برابر کړ دعوت وته کو خزته فلما سمعت بمكرهن کله چې خبر شو زلیخا د خزه په مکر باندې ارسلت الیهن غوی پسې خبر ولېګا واعتدت لهن متكئا برابر کا غوی د پارا تکه غاني یا خدا چې د پروګرام برابر کړي ځکه درې مړې خورې کړي ښا قالینی بارکتونه ولکه خدای په دې باندې کې وای خزر غوښتي ناشتي بس وعادت کو لواحده منهن سکین ارته او ورکړې اره وې تا پلاس کې چاړو بالغ تکي واره دا چاړو سره د بده وای مثلا مانی په دې سپینې ښا یا مثلا بل شی په سپینې یا متقاول کی خوراک ته چا خورل کیږي په چاخو باندې متقا دی لوي کی اوره کار او ته پدې کې سکینن چاړ وقالت اخرج عليهن وتوير اوز پدې باندې خځه مثلا د کوټې نه بار ناشتي دي هغه به تکیا والده خو مانی خوري وغیرہ بل شي خو چاړ باندې ایسه نو ته په اوس راوځه څنګه چې بیسه بل اسلام راوته خو ویل چې وای کت ناشنا غون سره ورخاره شو ټول حیران شو نه بس هغه ته پام شلاسه په چاړ باندې غوسک کله کله انسان دسی خایو زیاله چې ګوري بس الته یو شی سپینې دی له خیر نه ښه توجه بل خواته اس طرح په چاړ باندې وای اخو غته مې غوسه کړه وقالت او زلیخا وی خرج عليه النار اوذ پاغوي باندې فلما راينه واكبرنه وقطعن ايديهن کله چې وکړه د غزنانو د سه پاک برنه غټیو غنو په اعتبار د خایسته هډر خایسته دي وقطعن ايديهن وغسکل خپل لاسونه زخمی کړل وقلنا زنانو ویل حاشا لله پاکی د الله دنا لکه سبحان الله دا ټک خلق په تعجب کې استعمالي ښا سبحان الله سمره خسته غانې شي ما هذا الا بشر ما هذا بشر ان هذا الا ملك کریم ندی دا بشر دا سړی خو بشر نه دی دا مگر ملائکه د عزت معنا د سم ملائکه د خام ملائکه ا دې خو ملائکه کتلې وکړه څنګه دا خبره کوي نه دا غره او مشهور ده خبره کله چې ګوره سوق ګوري خسته ورخ کار شي ولا بتم نیخ کار خلک پلانې سم ملائکه دا وي پلانې دې لکه ملائکه
دا دغه صفت کا یا په اعتبار د خایس یا په اعتبار د نیکی. ځکه ملائکه ولا په خایس باندې مشهور ده. ان هذا الا ملک کریم. لکه زمونږ په دې معاشره کې مثلا په خایس باندې مشهور ده، خلک کوئی پلانې خیسته جلای ده څنګه د چین خاپیره ده. د چین خاپیره چا کتلې ده؟ شیخ ابو سلام رحمه الله په درس کې مونږ ته ویل ما خپل پیران ویلي ښا وای مونږ کې خاپیری ویل بیکار خلک دی، وای مونږ کې خاپیری بدرنګ دی، وای اسه وای خلک وای د چین خاپیری خیسته دي، وای تاسو مشهور ده. وای ما خپل پیران ویلي چې مونږ انسانان خیسته دي، اسه وای دا خبره مونږ کې مشهور ده، او تاسو کې مشهور ده چې پلانې د چین خاپیری ده. قالت فذلكن الذي لمتنني فيه. ارکه چې اوس زلیخا ته چانس پلاس ورغی ښا ځکه چې خزم په تعجب کې واچولې کنه. قال زلیخا وی فذلكن الذي دا غالت لمتنني فيه، تاسو به زما په دې کې ملامت کولم. امید تاسو ملاز غوسک، تاسو ما ته ملامت ویل په دې کې. ولقد راوته عن نفسه فاستعصم. ما مطالبه کړو داغه د ځان بارک کې او دې ځان بچ کړي دي. ولئن لم يفعل ما امره او قدا ونکي دا کار چې کوم ما وت امر کړي ليسجنن خما خدا بجیل تواچولې شي او دا بشید ذلیلانه يخبز ما دا مطالبه منی کني جیل ته واچوم. قال رب السجن احب الي مما يدعونني اليه والا تصرف عني كيدهن اصب اليهن واكن من الجاهلين. آج کې بس ذکر کېږي غوړه کول د یوسف علی السلام جیل در په ګناه باندې ښه. کله چې انسان غره په دوه مصیبتونو کې راګیر شي بس هغه سپک غوړه کوي کنه. دې ځکه دوه مصیبتونه ښه، یو غره زنا او دویم د جیل. یو غره مصیبت ته بد ایمانی، دویم مصیبت ته بدني. زما جیل ته دلار شم خدای خدا بدکاری نه کوم وي. قال یوسف علیہ السلام و رب یا رب زما سجن احب الیا، جیل ما ته ډیر خوښ دی مما دا غسن يدعونني الیه چې دوی را بلی ما غکار ته. وإلا تصرف عني كيدهن او کته وانړې ما نه چل د دې خزو اسب الیهن زبا مایله شماغوي طرف ته. سبي ته ګور سبي څه کوي د کې مېلانی کنه ماشوم کې مېلانی خپل مور خاطه منډي وي کله بل خاطه منډي وي. اسب الیهن او زبا شما د جاهلانو نه هر ګناګار انسان جاهلی کړه. معلومی کې دا غره یوسف علی السلام په دې بچ کېدل کې په دې بچ کول کې الله ته محتاج، یا الله ته مې بچ کړو زه خدا نشم بچ کوله. فاستجاب له ربه فصرف عنه كيدهن انه هو السميع العليم. بس الله دعا قبول کړه. فاستجاب له ربه بس قبول کړه دعا دا رب دا فصرف عنه كيدهن واړو دا غنا چل دې زنانو یقینا دا الله سميع او عليم ذات دی. ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات ليسجننه حتى حين. ثم بدا لهم ارکله ګره چې دا خبره په دې علاقه کې مشهوره و چې دغه کار شوی د عزیز مصر خضرا پورته شوی د خپل غلام نه مطالبه کړی دا. دې فکر وکړه چې د کار به کو دا غلام مجیل ته واچو لږ به خلکو ذهن نوځي ښا دا بار ګرځي خلک به چې ګوره غالب دا دی حد ارسو به چې دا دی به جیل ته واچو. ثم بدا لهم بخکار شل دار یا غویتا بدا لهم الرأي دار وتخکار شل من بعد ما رأوا الآیات پس داغه چوي کتل نه خید پاکي د یوسف علی السلام چې دا پاک دی او مسله په زلیخا کې ده. ولخکار شل دا خبره چې لا يسجننه چې دا په جیل تواچي ها لا يسجننه چې خامہ خاجل ته بواچي دا حتی حين تر وخت پوری. ثم بدا له من بعد ما رأوا الآيات دا مشوره دي خلکو د بیخه د دې عزیز مصر او داغه د ملګرو دا د بادشاہ وزیر خزانه دی نه بچی کی خبره خورا شو رامنسی. لا جننه حتى حين چې جیل ته واچي تر وخت پورې چې خلکو ذهن دا خبره وځي. ودخل معه سجن فتيان قال احدهما اني اراني اعصر خمرا. دینه بعد بالمقام دی خاص پنځم مقام دی تر هغه 200 لمبر آیات پوری. دغه وایي حال یې پر السلام په جیل کې او دعوت ورکول یې پر السلام خپل نبوت او منارنګ معجزې ښکار کول او دعوت توحید تور کول او سره به دې ذکر شي تعبیر د خوبونو
چې د خوبونو تعبیر ورکړي خلکو ته. ودخل معه السجن فتيان او ننوتل داغه سره یو ځای جیل ته دو ځوانان. معهودا معنا داغه په زمانہ کې ښه کوم زمانه کې چې پکې داونه هغه زمانه کې دوه کسان نورم پکې وو یو ځای هوتلی نو الته یو ځای شوی جیل کې. قال احدهما یو پدې کې ویل سب علی السلام ته انی ارانی زګور مخبل ځان په خوب کې عاصر خمرا چې زبې خما انګور خمر معنا انګور بعضوی ګوره په دې آیت کې ذکر د خمر دی او مراد کې نو انګور دی مجازن وای خمر ورته ویل کېږي په اعتبار د ما یقول الیه باندې ها په اعتبار د ما یقول الیه و دې نه ګوره معلومیږي په قران کې مجاز شته. ابن عتیه وی چې نه خمر دې ځکه ویل کېږي خپل انګور ته ولی دا په یمن کې یو قبیله د عزت په نوم باندې عزت قبیله کو هغه چې د انګور ته خمر وایي او دې باره کې هغه د باندې چې قولم پیش کړی دی. یو بوډه خزه په لار باندې روانه وان ټوکړې په سر کړې و انګوري په دې کې چولیو اورې بوډه چې دې بار کړی دی او خمر دی خمر نو ګور انګورو ته خمر وایي نو خمر د انګور نوم دی ها انی اعصر خمر اساس به خم انګور دا مجاز نه دی. وقال الاخر دی بل ویل انی ارانی زګور مخبل ځان احمل فوق راسي خبزا بارو مدرسه د پاسه ډوډۍ سر می بر ډوډۍ خدا او خوراک مرغان دا غینا نبئنا بتاویله خبر را کوم ته پانجان دي خوب باندې ان نراکم من المحسنین من تاګور د نیک اعمالنا موږ ته بزرګ باندې معلومیږي د خوب تعبیر را تراکا تکه جیل کې جیران خوبونه ډیر ګور ځکه چې فاران باندې مصیبتونه بس خوبونه ډیر ګوري ایسه بس لاند بس الله موقع ورکړه اخو دای سره دنو اول غره بعض معجزات ښکار کړل هغه نه بعد به دعوت ورک توحید ته هغه نه بعد به د خوب تعبیر بیان کړ. ډیر معلومیږي دا غره چې په دې وخت کې وسره مسله بیان کوم ځکه چې اثر ډیر کوي ها بعد ډاکټرانو مس نیکان خلک چې کله مریض ودرا شي کنه غاړه کې تعویذي او دروي چې وګړه دا تعویذ لري کا دی باندې شي کیږي دا الله باندې قدا ساته او دا تعویذ په کله لري کې هغه نه بعد لبستنه وي په دې پیګه چې اسم ماته محتاج ما خبره په دې باندې اثر کوي ارا شاوال توحید بیان کا هغه نه بعد لبه چې دا نور کار کوا. قال عيسى عليه السلام ولاتيكما طعام ترزقانه نراج تاسو له خوراک تاسو خوري خوراک تاسو درکولې کیږي دا خوراک تاسو لا غن راځي الا نباتكما بتاويله مگر زما خبر درکم تاسو دا لا پتاویل دا خوراک باندې مخک دراتک دا غینا یا خود آیات مطلب دا دی زما تاسو را د خوراک دراتک نمخ د خوراک بیان کوم چې غرمه ته مثلا غوخه روانه ده غرمه ته دال دي یا مثلا پلانې شه دي دا ګوره خپل معجزه ښکارا کوله یا تاویله کې راځي کدي خوب ته لا یاتیکما طعام ترزقانه نراج تاسو لا خوراک تاسو درکولې کېږي الا نباتکما بتاویله مگر بیان بکما تاسو لا خبر ودرکم تاسو لا پانجام د خوب باندې قبل ان یاتیکما مخک داغش تاسو له خوراک راشي ها دغه مې مخک د خوب بیانوم بیغه شي ذالکما مما علمنی ربی دا چې مما اغسن دي چې ما تعلیم را کړې زما رب انی ترکت ملت قوم لا یؤمنون بالله وهم بالآخرة هم کافرون او ما خو پرې خې د دین دا قوم چې ایمان لري په الله باندې د آخرت باندې کفر کوونکي دي. واتبعت ملت ابا ابراهيم او اسحاق او يعقوب په دې آیات کې اظهار کوي د خپل ملت خاطر چا په مذهب باندې نو زدا ابراهيم عليه السلام په مذهب د اسحاق عليه السلام په مذهب دا غوي ملت ذکر کوي ولا اجمالا واتبعت ملت ابائي ستابع ما د طریقې د پلارانو زما چې ابراهيم عليه السلام او اسحاق عليه السلام او يعقوب عليه السلام دي دا غو تابع ما دی آیات نه بعد خلق استدلال کړي په تقلید باندې خو دینه معلومیږي د پلار پس تک به جایز دی کنه وګوره ابراهيم عیسی عليه السلام ګوره اتباع کړي د خپل پلار او د نکاح او د غور نکاح جواب دا دی دا پلار نه خو پیغمبرانو ستا پلار نه کس پیغمبران دي دا بیل دی هغه بیل دی ها خپل پلار نه په دې باندې قیاس کول دا ګوره قیاس مع الفارق دی. ما کان لنا نشرک بالله من شيء ندی جایز موږ د پاره چې موږ شریک کو د الله سره یو شی ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ولكن اكثر الناس لا يشكرون دا فضل د الله دې په موږ باندې په نور خلق باندې لکه اکثر خلق شکر نو باسي.
یا صاحب السجن ارباب متفرقون خیر من الله الواحد القهار. دا سے دعوت پر تمہید دے ہا مقدمہ دی اصل کی دعوت ورکے وسا ہوتا. یا صاحب السجن اے ملګرو د جیل. نګور ملګری د جیل دی ها ملګری د عقیدې نه دی ولا غدوار مشرکان دي او دا خو موحد سره دی. اے زما د جیل ملګرو ارباب متفرقون آیا خدایان جدا جدا خور دي ام الله الواحد القهار او کو یو الله چې یو د زورور ذات ته تاسو مته یو الله غره د کډیر الہ غره دي. ما تعبدون من دون الله الا ما تعبدون من دونه الا اسماء سميتموها انتم واباؤكم ما انزل الله بها من سلطان. ارګه کوم مخکې آیات کول توحید بیانوخه نو اثبات توحید ګوره اصل کې دارت د شرک غواړي کنه نه په دې آیات کې عبارت د شرک کوي ښا. ما تعبدون من دونه تاسو بندګی نه کوي ما سوا د الله الا اسماء سميتموها مگر د نمونو چې تاسو والا صفاتونه بیانوي. اسمان غره مراد د اسماء صفتی ښا چې تاسو والا صفاتونه بیانوي لکه خلک کوئی دي زمانه کې کنه پلانې د مندانی ذمہوار دي پلانې د باد ذمہوار دي پلانې د ټخي ذمہوار دي دله ویل کېږي اسماء صفتی ښا. الا اسمان سميتموها انتم واباؤكم ما انزل الله بها من سلطان. ندر علیکم الله پاغه باندې کوم دلیل آسمانی. ان الحكم الا لله ندا فیصله مګه د الله په اختیار کې دا امر الله تعبدوا الا اياه امر کړه چې بندګي باندې کوي مګه د الله وکوي ذالک الدين القيم دا دین دی مضبوطه لیکن اکثر خلک لا علمون نه پويږي. یا صاحب السجن اے ملګرو د جیل اما حدکما فاسقي ربه خمرا. اے ملګرو د جیل ارچ یو دې پتا سدواړو کې دوه کسان خوب قتل یو کنه یو چې د باچا ساقي مخ کنه او بل د باچا چې د ډوډۍ مسولو نن بيو دواړه جیل ته چولیو. پدې بنیاد باندې چې د دغه دواړه پروګرام برابر کړ چې باچا ته 1000 ور کوي دواړه جیل ته واچول. لیکن پدې کې یو د څه ګورای چې یو رښتیا دا کار کړو چې هغه دا نن بيو دا بل په غریب سره راغلو. یا صاحب السجن یا صاحب السجن دا تسنیه دا ګورای ښا یا خدا تسنیه د اضافه شوه دی د متکلم ته. یا صاحبي ای زما ملګرو په جیل کې او یا تسنیه د ګورای اضافه دا نو حذف شوه په اضافت باندې نو ملګرو د جیل نو دوی دي کنه ای زما ملګرو د جیل نو صاحبای نه دی اصل کې ها ای صاحبای نه یا صاحبای نه السجن هغه ته به اضافت شوه نو حذف د په اضافت باندې. یا صاحبای السجن ای ملګرو د جیل نو ځنه علماء په دې کوي اصل کې صاحبی تسنیه ده او به اضافت ته یا د متکلم ته یو په دې کې حذف شوی د تخفیفا نه یو ذکر شوی ده یا په دې کې یا د متکلم نه ده بلکې ډایرکټ تسنیه د اضافت دی به سجن ته. اما حدکما فاسقي ربه خمرا یو په دې دوار ارچ یو د پتاس دوار کې فاسقي ربه خمرا دا بس کی په خپل رب باندې په خپل باچا باندې سید باندې شراب دا به شراب جوړي مغسی سمانا دا بازار شی به خپل وظیفه تلل شي مغسی به شراب جوړي اوس کی به پاغه باندې. و اما الاخر ارچ دا بل دی نه فیستبدا قصله باندې وخ جوړ شي پتا کول طیر میراثه نو خراق بک مرغان داغه د سرنا قودی الامر الذي فيه تستفتيان فیصله شو کار چې تاسو باغی بارکه پختنه کړی و دا ټکه خو یاد کوي وای دوی ویلی ورسته یار چې موږ خاص ټوکی کوي مالا خوب موږ نو لیدلې اس پتا معلومات کو دا و چې بس اوس خبره فیصله شو. وقال الذي ظن انه ناج منهم اذكرني عند ربك فانساه الشيطان ذكر ربه فلبث في السجن بضع سنين. ارکل چې د سپر السلام دا ګمانو خاص دیو بده کې خلاصي هغه ته سوال جواب ورک وای ته ما د باچا په مخکیات چې په جیل کې کوس بندي دی مظلوم پروت دی بده اصل په پروت دی مظلوم پروت دی بده کې ما بل ترایت کې وای ویل هغه چاته ځوان انه ناج منهما چې ګمان دا چا خلاصي کې بده دواړو کې اذكرني عند ربك یاد کما په خوا د باچا کې 500 شیطان ذکر ربه نو یاد کا داغه نشه ير کا داغه نه شیطان یادول په خوا د خپل رب کو د خپل سید کې
فلبث فی السجن بضع سنین، نو وخت تیر کا په جیل کې یو څو کلونه، یا وکاله، بعض وی سوار لس کاله، بعض وی اته کاله دې په کې تیر کړل. نو اته کاله یو کاله غریب خلکو نه یې روخه. وقال الملك إني أرى 7 بقرات سمان يأكلهن 7 عجاب. دین بعد بالمقام دی خشبغم ترو 50 نمبر آیات پوری پدې کې به ذکر شي خوب د باچا خوب دې، لیکن دې کې به ذکر کېږي عجز د عام خلکو تعبیر د خوب نه، هیڅوک د خوب جواب نشي ورکولای. وسره به دې کې ذکر شي جواب ورکول دي سه علیه السلام. د خوب تعبیر هم ذکر کې والا او تدبیر هم ذکر کې تدبیر. وسره به دې کې ذکر کېږي پاک دامنی دي سه علیه السلام په مخ د باچا کې دا به بیان شي، او ځنانه به خپل بیان کې ښه چوکو دي سړي ورانیان دې کړي. وسره به دې کې ذکر کېږي استل داغه د جیل نه په منصب باندې مقررول. په دغه ورځ کې د باچا خوب لیدلو. خوب کې وای ګورم چې ودانی غواګانی تیاری او ودانی غواګانی د خواري دا خواري غواګانی را پاسې کې دا تیاری غواګانی وخوريستا. دویم دا چې خوب کې ګورم ودانی د غنم وږي شنه او ودانی وږي وچ دې بس تعبیري مال تعبیر راغی. د باچا چې کوم دربار کې مولین واغې باندې خوب وګرځاوخه او کوم چې داغه دربار کې چاپلوسانو پاغه مګرځاوخه وای دا تاسو مړه د ټوک خوب دې کتلې دې مړه اس چندان خوب نه دي خسته قیمتي خوب ورکنه غو ته نه ورتله خاوي مړه اس خوب دې دې دې. وقال الملك والباچا اني ارى 7 بقرات ما خوري دې یو کو دانه غواګانی سمانن تیاری سربي یاکلهن 7 عجاب چې خوریا و دانه غواګانی خواري ټپي خواري دا مې خوب کې ولیدي. و7 سنبلات خضر و دانه وږي د غنمو شنه و اخر یابسات او نور و دانه وږي وچ دا مې خوب کې وکتل. یا ایها الملو اے مجلس والا وفتونی فی رؤیای فتوا را کہ ماتا تعبیر را کہ ماتا زما د خوب بارکی ان کنتم للرؤیا تعبرون کای تاسو د خوبونو تعبیر کون کې مال تعبیر را کوي ما خوب لیدلې. قالوا اضغاث احلام وما نحن بتاويل الاحلام بعالمين. داغه کمزوري ده. قالوا دی ویل اضغاث احلام دا خو ګډوډ خوبونه دي ښا ګډوډ خوبونه اس مړ او شاید خوب کتلې دی وای اضغاث احلام دا ګډوډ خوبونه دي او نه منګه په تعویل د ګډوډ خوبونه باندې خبردار دی خوب معنا نه مړ اس خوب کتلې او هانه کې ډېر قیمتي خوب خو لیکن دا خلک په نه پوهیدل خوب قیمتي دي. کله چې دا خبر راغله اګه خبر راځي چې او په جیل کې وسړی دی هغه په خوبونه باندې پیږي وای ما هغه په سولېږي د خوب جواب راوړم. وقال الذي نجا منهما ویل هغه چا چې خلاص شو په هغه دوارو کسانو کې دا شراب چې کوم مسلو هغه ویل وذكر بعد امه ایسا علیہ السلام رایات کې ډیره زمانہ بعد وکاله بعد راشواله چې په جیل کې وسړی بندي دي. انا انبئكم بتاويله فارسلون زب خبر کوم تاسو په تعبیر د خوب باندې ما ولې کې دی جیل ته ما ورپسې ولې گئی ښا ولې څنګه کې کنه چې ولکه په جیل کې وسړی دیوالته به ځکه به بل څه کې شور شي ویلې وسړی ما ته معلوم دی ما ولې گئی ښا نو سړی ولنه کې څوک دی بس لاړ جیل ته هغه ته ورغه. وتو يوسف أيها الصديق أي رشتنيا افتنا في 7 بقرات سمان فتونا كمن تبارد غاغانو تیارو کې یاکلهن 7 عجاب چخري او غاغاني خواري و7 سنبلات خضر ووجشنا واخر يابسات او نور وچ لعل يرجو ان هذه پارځو واپس خلکو ته د پاره چې هغه پوه شي په تعبیر دی خوب باندې یا د پاره چې هغه پوه شي ستا په شان او منقبت باندې ته دا خوب هغه ته ویا مکر اب ستا په حال باندې پوه شي. قال تزرعون 7 سنين دأبا فما حصدتم فذروا في سنبله الا قليلا مما تاكلون. دا داغي تعبیر دی ښا خوب تعبیر ورکي تعبیر هم کوي کنه تدبیر مو سره بیانای دواړه کمال دا دی کمال. قال عيسى عليه السلام وتزرعون 7 سنين دأبا تاسو په فصل وکړئ وکړو مسلسل
فما حسدتم فذروا في سنبله الا قليلا مما تاكلون. هغه چې تاسو لوک کم فصل چې لوکوي او ریبیا نو پرې دغه په دی وغه خپل کې مگر لک هغه چې تاسو خوري سمانا فصل خودي روکاره خو کار مسلسل خو لیکن غنم په دی وغه مس پرې دی ښه ځکه چې وغه کله غلی مې نه خرابېږي لګ لګ تیراخله وغه وړ کوي هغه چې کوم وړ کوي هغه تیر وباسي نور غره مسپینه وي مس وغه کې پرې دی. دا تعبیر دی ګوره د هغه سبع بقرات والا دا هغه سبع سنبلات والا تعبیر دی. ثم ياتي من بعد ذلك سبع شداد كلما قدمتم لهن ببراش داغه نه بعد دا اوس تعبیر دی داغه او غاګانو خواروها دغه تعبیر دی. ببراش داغه نه بعد سبع شداد وقلون سخت وچکاله والا یا كلما قدمتم لهن چې خوري به هغه چې تاسو مخکې جمع کړی دي د پاره مگر لګ هغه چې تاسو ساته تخم د پاره لګ لګ به پاتې شنو به ټول فصل ختم شي حاصل به ختم شي وکاله براشي بیا وچ کاله والا. ثم ياتي من بعد ذلك عام فيه يغاث الناس فيه يعصرون. دا اوس هغه خبره د ګور چې د باچا په خوب کې نشته دا به زيتي خبره ده. به براشي داغه نه بعد یو کال فيه يغاث الناس چې بده کې به خلق باندې بارون نوري. یغاث ابن عتیه رحم الله و یاد د غیث ناغستل شوی دی مراد د باران به په خلق باندې بارون نوري یاد د غوث ناغستل شوی د غوث نه. وفيه ياسرون او په دې کې به خلق میويز بيخ بیا ډېر میوي چې خلق لګي کنه جسونه ته جوړي جوس د انګورو جوس د امونو جوس د مانو او د کیل دا به جوړي لګي به خلق به مزه کوي. دا به تعبیر شروع. وقال الملك ائتوني به فلما جاءه الرسول قال ارجع الى ربك فاساله ما بعض النسوة اللاتي قطعن ايديهن. ارکل غره چا کسلاړ باچا ته خو بیان کړه باچا وې د خصخ کمالي سړی دی ناشنا تعبیر ونه منډه کې ماته را ولې دا سړی او ویلي باچا ائتوني به را ولې دا سړی ماته ارکل چې را غستا زید تنقاله یوسف علیہ السلام ورو ارجع الى ربك واپس خپل مولا ته بیت الله شزه فاساله ما بعض النسوة اللاتي قطعن ايديهن. پختنو کا داغه نه چې سو حالت د اغه زنانو چې غسکړي خپل لاسونه. ان ربي بكيدهن عليم. یقینا رب زما یا خو رب نه مراد دی الله زما رب داغه په چل باندې پوهه دی چې ګور ټول چل په دې زنانو کې ښه کار هغه کې ټول. ابن عتیه وی چې دویم احتمال بده کدا چې رب نه مراد دی مولا زما مولا له غوښه پته ده ځکه موږ یې کړي په دروازه کې کنه خپته واغې ته ګوره چې کار په زلیخا کوي کنه جیل ته واچولم وجغل نو احتمال دی او تختیخا کانه کړی ده. ان ربي بكيدهن عليم. یقینا زما رب داغه په چل باندې پوهه دی. نبی علیہ السلام وی الله دې رحم کې په لوط علیہ السلام باندې هغه پنه وړي وا اغلوی خاندان ته او کچته دومره وخت تر کړی ما په جګ لکه څنګه چې دې تر کړی سپر السلام لا عجبت الداعيه ما بر داعي دعوت دواره قبول کړی وي دې له خو کسر هغه چې راوځي نه راوځم اول زما بارکه پښتنو کې به غنه بعد راوځم وای کما ته راغلی وي کس دواره براوتلې وي جیل د دواړو ګر حکمت اصل کې دا دی. یوسف علیہ السلام سره د خپل ځان څخه پیغام دی چې ما باندې خلک بدنامه لګولي او زه داعي ما او داعي چې ګره بدنامه سره مسله به نه مني. نبی علیہ السلام چې هغه سره د خپل پاکوالي غم نو هغه سره د خپل دعوت غم نو دا د خپل ذهن مطابق خبره کوي هغه د خپل ځان مطابق خبره. قال ما خطبكن اذ راوتن يوسف عن نفسه قلنا حاشا لله ما علمنا عليه من سوء. قال دی باچا ویل ما خطبكن خطب ولیکي غټي خبره تا غټي واقع تا غټ سبب تا ته ولیکي خطب سوا غټ واقع تاسو سو غټ کار تاسو. اذ راوتن يوسف عن نفسه کله چې تاسو مطالبه کوله د سپنا داغه د ځان بارکه پدې کې غټ کار چا کړو. قلنا زنانه ویل حاشا لله پاکی دا الله درا ما علمنا عليه من سوء من خبر نه داغه بارکه د بدای ردی که څه بدی مونږ نه کتله سړی خو پاک سړی دی ار کله ګوره چې خو وای چې صدا سړی خو پاک دی
او ویلې خزه د عزیز مصر ها د عزیز الان حسس الحق وسرا خار شو حق حس په معنا تبین سره یا بعض علماء حسس دا معنا تبین حصته من حصه الباطل اوس غره پډاګ شولا حصہ د حق د حصے د باطل نه اوس حق او باطل دواړه بیل بیل شو انا راوته عن نفسه ما مطالبه کړی وا دا غنا داغه د ځان بارکه او یقینا و هغه د رښتونونه ذلك ليعلم اني لم اخنه بالغيب وان الله لا يهدي كيد الخائنين. بعضوی دا قول د عیسی علیه السلام دی راجح حدار چې نه دا قول د زلیخا دی ښا ځکه دې زمانه پر هغه په جیر کې پروت دی راوته خونه دی بار باس روان دی ښا ذالک دا قول ما زکه وکړو دا مخکنه خبره چې ما وکړه ښا ليعلم چې پوښي عیسی علیه السلام اني لم اخله بالغیب چې ما خیانت نه کړی هغه سره داغه په غیب والی کې او بشک الله چې د هدایت نه کوي چل د خیر الله نه کوي چې یا هدایت نه کوي چل د خاینینو ته لار وته نه کوي ها تدبیر وته نه برابرای نه کامیابی یا الله نه کامیابی چل د خاینینو خلقو وما ابرئ نفسي ان النفس لاماره بالسوء الا ما رحم ربي ان ربي غفور رحيم. دام دا زلیخا قول دی ښا وما ابرئ نفسي او پاکواله نه بیانو مزه د خپل ځان ان النفس لاماره بالسوء یقینا نفس دا ډیر امر کوون کې په بدای باندې الا ما رحم ربي مگر هغه څوک ما په معنا د من سره واخلې ښا مگر هغه څوک چې رحم کې باغ باندې رب زمان یاد ما چې د ما مصدریه ده یاد ما چې د غره ما ظرفیه ده سبحان مگر پاک وخت کې چې زما رب پچا باندې رحم وکي ان ربي بشکر زما چې دی غفور او رحیم ذات دی. وقال الملك ائتوني به استخلصه لنفسي فلما كلمه قال انك اليوم لدينا مكين امين. دوباره باچا سړی راولې عیسی علیه السلام پسې ورشل کراوي غواړي ښا وقال الملك ائتوني به ویلې باچا را ولې داماته استخلصه لنفسي زیدان د پاره خالص کوم زبدي وظیفه ورکما زه خپل خالص ملګری کوم ښا فلما كلمه کرچ وسر خبر وکړي قال باچا وته انك اليوم لدينا مكين امين تخو من سره اوس وخت کې مکین مرتبه والے امانتداري ته من غټه مرتبه درکو تب موسی مرتبه والے قال اجعلني على خزائن الارض اني حفيظ عليم. او علیہ السلام ما او ګرځوي زمکو په خزانه باندې زه په دې باندې پوي ما او ساتون کې مخه ار کله غره چې باچا دی لویلو خاطاله موږ چوکۍ درکو ښا چوکۍ عیسی علیہ السلام غره مطالبه نه درکړي ما مقرر کړي هدي مطالبه نه درکړي بلکې عیسی علیہ السلام غره صرف تعین کړي خاص مال چوکۍ راکوي او چوکۍ درکو ما ته دا پلان چوکۍ راکوي ما وزیر مالی کوي ښا وزیر خزانه مې کوي اجعلني ما وګرځوي تاسو په خزانو د زمکه باندې اني حفيظ عليم ز ساتون کې ما پویم په دې باندې زبدل غلي او جمع کوم خډيري. وكذلك مكننا ليوسف في الارض يتبوأ منها حيث يشاء. آیات کې بس ذکر کیږي وسه تمکین دي عیسی علیہ السلام الله ولزم کبانه طاقت او قدرت ورکه تمکین او زی وته ورکه ار کله ګوره چاغه صبر کبه تکالیف باندې الله ور تمکین به ورکه. وکذالک امدارنګا لکه څنګه چې موږ دا وزیر خزانه وګرځاو امدارنګا زی ور کومګا دې سب لفظ مکه کې یتبو امنا حيث یشاء زین سی داستوګند پارا کم ځکه چې وغاړي وسلار آزاد شوخه کدیز کې اوسېږي کابل کې اوسېږي کابل کې اوسېږي وس آزاد سړی شو جیل راوت نو سی برحمتنا من نشاء ورسو منګ رسخ په رحمت چال چې وغاړو نزه کوم اجر دنه کامل خلقو او خامہ حاجر د اخرت چې د غره پر دا کسانو چې ایمان راوړي او کانو یتقون او دوی تقوا دار وي او یاسان بچو د ګناهونو نه. واجاو اخوات یوسف فدخلوا عليه فعرفهم وهم له منکرون. دینه بعد بو سم مقامیها تر تشبیه لمبر آیات پوری
د مقام کې به ذکر کیږي راتک درون یوسف علیه السلام یوسف علیه السلام خواته. دویم باندې کې ذکر شي تدبیر برابر اول د پاره ضرور دي سارولو ښه تدبیر برابر اول تدبیر د پاره د دوباره راتک چې څنګه ورازي. دریم باندې کې ذکر کیږي قیامت واپس کول به تخپل ورون ته. څلورم باندې کې ذکر شي تعلیم د پلار خپل بچو ته پلار بچو لار باندې مسنګ ځای نو لار باندې ګوره بیل بیل لار چې خد نظر نه شي چرته ګوره. وجاء اخوة يوسف راد ورون یوسف علیہ السلام فدخلوا علیه داخل شو په یوسف علیہ السلام باندې سمطب دی هغه وکاله شروع شلخه کم چې وکاله د کاس صالح واره هغه شروع شو بس خاص علاقه باندې غلی ختم شوی. نو خلکو لا بس خبر راغی چې د مصر بادشاہ غلی جمع کړي خلکو باندې ارزانه خرڅي هغه سره په ګودامونو کې غلی شته خلکو باندې خرڅي. یعقوب علیہ السلام بچی راولې چې لار شي بچو بس بادشاہ ته ورشي او غلطي پیسو باندې والي بدا قافله را روانه ده هغه ځای نه ګوره په دې وخت کې اوسېږي په کنعان کې ښه فلسطین علاقه کې اوسېږي کنعان کې او یوسف علیہ السلام ګوره اوسېږي په مصر کې. روند یوسف علیہ السلام فدخلوا علیه وداخل شل پاغه باندې فعرفهم وهم له منکرون فعرفهم بس او په جان دي د خپلونه او دارو ناګه د پار ناشنا غړون کې یوسف علیہ السلام قدرونه پیژندل چې دا پلانې ورو د پلانې زکه چې دا معلومیدل لیکن اغرون دانه پیژندل چې دا څوک دی زکه چې ورونو خپل د خمو کوی ته خطا کړي وخت به دا بلاګانو خورلې یا به وخت دا مرشوي خبر نو چې هغه جیل لته هغه نه بعد به راوتلې په چوکۍ باندې اوس ناس دي وهم له منکرون. ولما جهزهم بجهازهم علی ارکره چې برابر کا غوې د پارا سامان د سفر جهاز ویل کېږي د مسافر چې کوم سامان یې غیتا جهاز ویل کېږي هغه سامان چې خلک نه وي ته برابرې پواده کې سو کوله جهز مو ښا جهز. قالتونی بیاخل لكم من نبیکم او ویل یوسف علیہ السلام راولې ما تاسو ورور د پلارنا هغه ورور څنګه رايات کا کله چې ګوره دی یوسف علیہ السلام ته پیمانی ورکولې ښا یو ور یو تبارک بلبلتا دوی ویل رسمن کور کې په ضرورم دی بنیامین نمیږي کداغه بر خراکه راته ویل نه هغه بدن سره راولې ښا به راولې به داغه وره در کوم ده نو واتوي چې ایتونی بیاخل لكم من نبیکم راولې ما ته روستاس د پلار د خوانه الا ترون تاسو مان ګوري انه فی الکیل وانا خیل منزلین چې زه پورا ورکوم پیمانی او زه غوړم مل مستیا ورکوم کې مل مستیا ورکوم او خلکو ته چې مال مکمل ورکوم دمکی ورکه وسوله خدم کی فإن لم تاتونی به فلا کید لكم عندي ولا تقربون او کچره رانه واستاسو هغه ماته کما تم رانه وسخه غرور نو نشتره پیمانت اثر پاره به زما خاطر نږدې نشي بیرانه شي ګوره حق امرانه وس فلا کید لكم عندي نشته پیمانت اثر پاره زما خوا کې او ولا تقربون ما تراني ذم مشي بیرانه شي. قال سنوارد عنه آباه وإنا لفاعلون وعده کول د یوسف علیہ السلام سره پراوسترو د خپل ورور خارا ولي ان شاء الله پلار نه غواړو. قال سنوارد عنه آباه من به مطالبه کو دا غبره کې د پلار نه او منګه خامخا دا کار کوونکیو را به ولوخه. وقال لفتيانه جعلوا بضاعتهم في رحالهم لعلهم يعرفونها اذا انقلبوا الى اهلهم په دې آیت کې اوس طریقه برابرې لپاره د دوباره راتګ طریقه هغه ته برابرې. وقال لفتيانه اول دي خپل خادمانو غلامانو ته یوسف علیہ السلام ګورو صلی الله ورسره چوکۍ ته د غلامانو خاون شوس هغه ته ویلي اجعلوا بضاعتهم في رحالهم او ګرځوي تاسو کې د تاسو پنګ دا غوي په سامان کې اغله کې پیسې غوندي پنګ اول او ګرځوي په دې سامان کې د پاره چې یعرفونها هغه دا په جن اذن قربو اهل کله چې هغه لار شپل اهل ته د پاره چې هغه بیرته واپس شي به راشي. څه مطلب یا خدا چې دا خو د پیغمبر بچی دو خارام نه خوري چلته راشي بچ او مسترف د باچا پیسې راغلي راځي بیزو باچا خپل پیسې برته رسو یا خدا وجدا یا دې پاره چې دولار شي به دوسر څنګه راشي ځکه دوسر نور پیسې کور کې نشته
دې پلار غریب سره دې پیسې بده کم کی نو کدا پیسې وګوري دا به دې باندې نور غلا خلو نو بیا براشي نو دا تقریبا تدبیر دا دوباره تک د پاره فلما رجعوا الى ابيهم قالوا يا ابانا منع منا الكيل فاصل معنا خانا نقتل ارکل چرار لغوی خپل پلار تا دویل ازمن پلارا منع منا الكيل من کړه شوی دا موږ نه پیمانه راوړل به غل راوړل ښا فارسل معنا خانا ولګه موږ سره زمونږ ورور نقتل موږ پیمانه راوړو او موږ د پارا ساتون کیو موږ بدل ساتو ښا نه ځای کو قال هل آمنكم عليه إلا كما أمنتكم على أخيه من قبل فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين قال يعقوب عليه السلام هل آمنكم عليه هل پمانه نه پسره واخلي اعتماد نکوم پتا سبانی مگر پشان داغه چې اعتماد نکړو پتا سو داغه ضرور بارکه من قبل دین وړاندې سمانه پتا سم هغه سپاره پتا سم اندام سپاره مخه زي بس وی سيدان سره فالله خير حافظا وهو ارحم الراحمين الله چې د غوړه ساتون کې دا الله چې د ارحم الراحمین ذات ته ډېر مهربان دی ولما فتحوا متاعهم وجدوا بضاعتهم ردت اليهم قالوا يا ابانا ما نبغي هذه بضاعتنا ردت الينا ولما فتحوا متاعهم ارکل چې اخلاص کاغوي سامان خپل من دې خپل پیسې پدې کې چوپ شوی واغوي تا لکه پیسې پدې کې پنګ پدې کې خدا قالوا دی ویل یا ابانا اے پلار زمونږه ما نبغي یا خدا معنا ده ما دا مې استفهامیه ده منګه څه طلب کو دا غینا دا نو څه احسان غواړو هغه دومره احسان را سره کړي ګوره موږ ته غلم را کړي به پیسې مرا ترا کړي یا دا مننا ما نبغي ما نبیه ده ما نبغي موږ ته نه طلب کو نور پیسې موږ صدا پیسې ګورشته دي پلار موږ بیا ولېګا تا نه پیسې نو غواړو خام دا بس ته موږ د پاره امدا کافی ده نو یا ما استفهامیه ده یا ما نفیه ده ما نبغي هذه بضاعتنا ردت الينا دا پنګ زمونږه موږ ته واپس شوی دا زمونږه سرمایا ونمير اهلنا موږ با غل راوړو خپل اهل ته میر ویل کې غلی راوړل تا ونحفظ اخانا موږ بساتو خپل رور ونزداد كيل بعير ذلك كيل يسير او زیت په کوم موږ یو پیمانه دی او خو یو ورې دوخ ذالک کیل یسیر دا پیمانه خو اسانه ده بچی دا شو بچی موږ ته دوار راکې تک بچا خسړې دی یا د عبارت د ګوره په حذف د حمزه باندې ذالک کیل یسیر ادا کار نو دا کیل نو آسان دی یو پیمانه څومره ګران شی دی موږ ته بچا په کې پیمانه زیات راکې خو سره ولېګا کنه ذالک کیل یسیر قال يعقوب عليه السلام اسكر ان لك ما تاسو سره حتا توتوني موثقا من الله چې تاسو ما ترا کې اعتماد د الله د خوانه قسم براته کوي چې ما ته وسو راولي لا تاتونني به چې ما ته خامخا دار ولا الا يحاط بكم مگر که تاسو باندې حاته او شلا ټول د مخ راګر شي مصیبت کې به د کتاب لرش الا يحاط بكم امام مجاهد وکنه که غون د مخ هلاک شولې کتاب په کلال به خیر دی امام قتاده وی کنه د آیات مطلب دا دی کله چې مصیبت راغی چې تاسو ته فکول نه شو به په کې دالار خیر دی به په کې لار شي کلمات به ګوره خامخا به تر اوله د بچی می فلما اتاهم موثقهم کله چې هغه ته اعتماد ورک فلما اتاهم موثقهم کله چې ورک دوی هغه ته اعتماد خپل قسم په الله د لګره راولو قال يعقوب عليه السلام وي الله على ما نقول وكيل الله پاغه سبانه چې مونږ یو الله پاغه باندې حافظ دی او ضامن او ساتون کې دی اوس هغه ته ادب بیانای وقال يا بني اي زما بچو مداخله گئے دی یو دروازې نه او داخل شي من باب متفرقات مختلفو دروازې نه ولی زکه چې دا خپل زوالانو خسته څوک به نظر کې ها بیل لار شي وما اغني عنكم من الله من شيء ان الحكم الا لله عليه توكلت وعليه فليتوكل المتوكلون وما اغني عنكم من الله من شيء زرشم د فقور تاسو نه د الله د عذاب نه شي که مصیبت راځي اسبم راځي نه دا فیصله مګر د الله په اختیار کې دا خاص په الله باندې ما توکل کړي
او خاص په الله توکل کی توکل کوونکې بس بچو لا شیخه زینور زې په الله توکل کوي. ولما دخلوا من حيث امرهم ابوهم آیات معلومی کې دا مسله غوړې چې تدبیر غوړې د تقدیر مقابله نشي کولای. ښا ته به کله کله تدبیر برابر به کې لیکن تقدیر کې به شی لیکلی بس تاسو باندې کیږي. ولما دخلوا من حيث امرهم ابوهم ارکه چې داخل شلاغوي په هغه طریقه باندې امر ولا کړو پلار په بیل بیل لار باندې ورغلل. ما كان يغني عنهم من الله من شيء نو دا کار چې د فکر داغو نه د الله د مصیبت نه شي مصیبت په بیا وراغه مګر دا یو ضرورت په نفس یعقوب علی السلام کې قضا هغه کورک د پړ کې خبره واخه چې په دغه کارو کې د زمارمان دی بیل بیل لار شي. وانه لذو علم لما علمناه ولكن اكثر الناس لا يعلمون. وانه لذو علم او یعقوب علی السلام خاوند علم او لما علمناه د دې وجنا چې موږ ورته تعلیم ورکړو ځکه وحی وتعالى را لګلې و لما علمناه ولكن اكثر الناس لا يعلمون لكن اکثر خلک نه پوهیږي په دې باندې. ولما دخلوا على يوسف آوى اليه اخاه قال اني انا اخوك دین بوسی اتم مقام تنها ولم برایت پوری د مقام کې بیانېږي ازری کول درونه په د یوسف علی السلام سره دوباره دویم باندې کې ذکر شي تدبیر د پاره ضرور دي سارولو. درې ذکر کېږي په تهمت لګول پاغه باندې دغلا تهمت لګول. صدورم باندې کې ذکر شي داغي سارول 13 کال پورې ښا دا موږ یو کال پورې دي ځکي. ولما دخلوا على يوسف اكرش داخل شلاغوي په يوسف عليه السلام باندې دوباره ورغلل. او اليه اخاه زیور ک د خپل روتا د خپل ځان سره بعضوی چې کله وخت خوراک راغی و دوه خپل کینه ولخا دوه نو اخر ته بنیامین ویسته راځه وته ما سره کینه خوراک ته ایدان سره کینه. او اليه اخاه زیور ک د خپل ځان سره خپل روتا په دې تخ باندې ځان سره کینه ابا چې چوکای چې کموا نه پټ پټ هغه ته وای خاینی انا اخو کا زخستارو رما فلا تبتئس بما كان يعملون تمخبکه پاکار باندې دوی کوي دوی چې کوم کار کوي په مخبکیږي ښا یا خو دې کې اشاره دا کار دی ورونو ته په دې باندې مخبکیږي یا به دې کې اشاره هغه کار دی دې خلکو ته ښا اوس د اسکر را پاسيږي هغه ته په دې ورکی هغه جام دی او بیا هغه نه بعد راګيري بدنامه پی لګي هغه نه بعد به اشاره په دې مخبکیږي تا په دا پروګرام ما برابر کړی تمخ کنه خبر اوسه غوړې ښا منګه پروګرام برابر او طالب جام کیدو به بتا راګیر کو تا به ځان سره ایثار کو نو په دې باندې مخبکیږي. فلما جهزهم بجهازهم کله چې برابر کاغوي د پارا سامان د سفر دوباره به جعل السقات في رحل اخيه کې خود اجام په سامان د ورور کې په وری کې ورکه خودها سقای اغلو خدای کې داغه زمانہ کې ابن عتیه وې دا د سپینو زرو لوخه وخا دغه بابا چا کله کله سکل کول او په دې باندې پیمانم کوله سقای باندې ته ویلا دی ورکه خودلا په دې وری کې ثم ذنم اذن اعلان اعلان کوونکی ایته العیر ای قافله والا تاسو غلاس ته زمون جام پټ کړي ودرې کله کا تاسو غلا کړی دا قالوا واقبلوا عليهم ما تقبضون د مخراوړو لکه څه خبره ده چې شراټوي قالوا د قافله والا ویل اقبلوا عليهم دوی تر متوجه شول بیرته مخراوړو ما دا تفقدون چې شمر کړي دي چلټوي څه شراټوي قالوا نفقد سواء الملك ولمن جاء بحمل بعير وانا به زعيم دوی نفقد سواء الملك منګ ور کړي دي هغه جام د باچا جام رک دي او باچا ویل دي ښا ولمن جاء بحمل بعير چا چرا وزدان دغه لپاره یو ور انعام دی ښا یو ور انعام دینه غره معلومی کې دا چا د پاره په کارنامه باندې انعام ورکول جایز دي ښا چا خپل کار وکړ هغه ته انعام ورکول الکه دا پلان کار کچاو ک دومره انعام وانا به زعيم او سي موارم وره په ما باندې شو حجام پیدا کړي قالو دی ویل تالله قسم په الله تاسو له پته را چې موږ نیو راغلي پاتورانه یو کزمکه کې او موږ غلم نیو موږ غلن یو
موږ د پیغمبر زامن یو، موږ غلا څه کوو؟ قالوا فما جزاؤه ان كنتم كاذبين. او ویل دوی دغه خادمانو د باچا سبا جزاء د دې غل چې تاسو دروغ ویلي او تاسو غلا راوته جزاء به سي. قالوا جزاؤه ما وجد في راله فهو جزاؤه كذلك نجزي الظالمين. قالوا جزاؤه او ویل دوی جزاء د چې دا من وجد في رحله هغه څوک چې مندي شي په سامان کې دا جام دا به دغه جزا وي، دا به سری ساریږي. ها فهو جزاؤه سمانا د یعقوب علیه السلام غره په قوم کې فیصله دا و چې د چا نقلا وکړه دا غل به دغه سره به یو کال خدمت کوي. ها مدو ورنده خبر وکړه بس کړه چا په وری کې راوته به دغه تان سری سار کنو ورمن غلانه دا کوي. قالوا دی ویل جزاؤه ما وجد في رحله فهو جزاؤه. جزا دا غچا چې مند شي دا جام داغه پوری کی بس هم ده جزا دا چا بتا سری ساریږي. کذالک نجزي الظالمین. سمګه جزا ورکاو ظالمان ته خپل کلی کی زمون کلی کی خدا رواج دی چې سو غلاوي کې غلا کې گیر شي بس غل به سر به خدمت کوي یو کال نو صحیح شو. فبدا باعویتهم قول وعاء اخيه. بشره وکړه داغه په لوخ باندې داغه په دی ورو بوجو باندې. ښه مخکې د لوخ دی ورورنا اول یو ور اخلاص کړ بیبل وره بیبل ثم استخرجها من وعاء اخيه برويستا غجام د لوخ د خپل ورور ناغي ور نجام راويس ګوره غلای کړی د ورور. کذالک کدنا لیوسف ام د قسمه تدبیر برابر کړو د پاره د یوسف علی السلام تدبیر مونږ برابر کړو. دای بار د پدوا هم ده ګوره په دې کې یوسف علی السلام خورو له سخت تکلیف ورنکړ ورور ګوري سار کا په غلا باندې بدنام شو پلار ته پازابي کی دا ولی الله دا کار ولمن خو درو دا چل ولمن خو درو. ها ما کان لیا خدا خاو فی دین الملک. نو دا چې ونی سي خپل په دین د باچا کې د باچا په قانون کې دا مسله نه واخا دوی دا فیصله وکړه په قانون د یعقوب علی السلام باندې پاغي باندې په دې خپل خبره کې د خلک راګیر کړل. الا یشاء الله مگر کان الله ونرفع درجات من نشاء. پورتکو موږ درجه چې چاو غواړو فوق كل ذي علم علیم او د پاسه د هر علم والا بل علم شتا چې هغه الله دی. وفوق كل ذي علم علیم چې هغه الله دی. هاي ته بدرجه شي یا وفوق كل ذي علم شتا دی برد هر علم وانا علیم بالعلم ار علمنا بر بالعلم شتا سره پاس سر شتوي. قالوا يسرق فقد سرق اخ له من قبل فاسرها يوسف في نفسه ولم يبدها لهم قال انتم شر مكانا. قالوا ارکل غورا چې دی باندې اخلاص ثابت شولخه ناغه پوری کې جام راوته او ویل دیرون وته اي سر کدي اغلا کړي فقط سرقا خله من قبل یقینا اغلا کړي و دا غیرورم دي نمخ کې دی او بل ورو خایس ابن می دا غم غلو ما کدي اغلا کړي غم غلو خا اغلا سو ځینې مفسرین وایي چې سپاره سلام چې کله وړي کو نو مور ملاوا او دا په تربيت د حاله کې د خپل ترو په تربيت کې کړه چې لغښن پلار ته برته راتله نو د په ترو خبره کېدل د څنګه مان وړي ځکه ډېر خسته الکو نو هغه دای ساره او پلار وته نه پری خو دا نو هغه دا کار کو چې ته د ملا پور یو شی وتړ یو بټوا غوندي څنګه چوڑ ولا کو دروي زما کور کې بټوا ورکه شوې ده متاله شي واغستله نو بټوا دي سره راوته ملا پور تړلې و وګوره دې مان اخلاق کړي دا بوس ما کړو کال پرې دی بیرته ایس بل اسلام خو دا نو دا پروګرام باندې هغه ځان پاره سار کړي یو کال د پاره التم ګوره پروګرام دې کوم پروګرام فقد سرق اخ له من قبل فاسرها يوسف في نفسه فاسرها بس پټکړه دا خبره سب اسلام په خپل ځړ کې ښه چې ډیر ورانه خبره مکړه تاسو ولم يبدها لهم او ښکارن کړه دا خبره دی ورونتا چې تاسو ګور سم ورانه خبره وکړه قال پړکی ول انتم شر مکانا تاسو ډیر بده په اعتبار د مرتبه ډیر بده مرتبه والا خلق استي ښه اسه بدنامي خلق باندې لګوي الله په دې ما پاده مسلمان تاسو بیانوي زما بارک او داغه بارک چې کوم بیان کوي الله په دې پويږي تصفون معنا بیان کول قالوا يا ايها العزيز ان له ابا شيخا كبيرا فخذ احدنا مكانه ان نراك من المحسنين قالوا يا ايها العزيز ارکل غره چې دا اورور ګیر شو په غلا کې الته غره پلار دی ویل چې خامخابه د بچی راولي اوس بس کو ورور بیا غلا کې گیر دي سوال شروع کړه
ولو اے عزیزا ان له ابا شیخا کبیرا د دې خو پلار دی بوډا ډیر بوډا دی ښا فخذ احدنا مکانه ولی سایو زمونږ دغه په ځای باندې موږ تا ګورو د دې کاملنا خیر موږ په کیسار کا خدا پرې ده ځکه پلار راته موږ نه وعده غستې ده قال معاذ الله ولی یوسف علیه السلام معاذ الله من اعوذ معاذ الله ز پناه غواړم په پناه د الله باندې ان ناخذ الا ما وجدنا متاعنا عنده چواخ لمنګه چونی سمنګه مګ هغه څوک چې موږ مندره خپل سامان داغه سره موږ به مخ ګیرو دنه خپل څوک موږ نه خلو ان اذا لظالمون موږ به دې وخت شو د ظالمانو نه کوم دې وخت تاسو نه بل څوک سار کو دې وخت موږ ظالمانو نه یو سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك ذالکما مما علمني ربي موږ تاسو ویلي قانون دا دی ګوره په نحو کې چې ذالکا راجی دی مذکور ته دی او کوما هغه دوه کسانو ته وی کنه دوه جیل کې کوم ملګری دي ضمیر دی کاغه ته راجی دی وای که پیوځه کې شپږوزه خلک جمع کیږي کنه کیږي فرض موږ کې دا قانون دی ګور یو ځکه راجمع کیږي او د فرض مانځنه غیر نو مختلف جمع کول جایز دي د صحابه کرامو زمانه کې چې کله د عمر صاحب زمانہ و نو چراو ته ګوري قارن یو ځکه مدار دي تراوی کوي بل ځکه تراوی کوي بل ځکه تراوی کوي نو عمر فاروق صاحب ویلي کدا ما یو کاری پس جمع کړو دا ډیر راخوي یو کاری پس به راجمع کړل دینه معلومی کې دا ګوره چې نوافل خلق ځان کولې شي مثلا دې کې طالبان دي دوه درې کسان ځان ته تراوی کوي هغه ځکه ځان ته کوي هغه ځکه ځان ته کوي دا کار جایز دی فرایض کې با یو جمع کول لازمي سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت